سلام سرمشه وقت مو بخیر لا شمشاد څخه د لاسو بوجود وساته خبري چولګي ته خراغلاس نن پنځ شنبه د میزان شلمه او د اکتوبر د میاشتې 12مه نیټه د پپایل کې پام وکړئ د مهم خبرونو سر ټکو ته دا قربانیانو دقیق ارقام نشته هرات کې لا هم د ژغورنې ټیمونه د جسدونو په پیدا کولو بوخت دي لا اسلامي مرته د پالیسیو د بدلون غوښتنه د ملګرو ملتونو بشر حقونو شورا هغه پریکړه لیک تصویب کړ چې د امارت د بشر حقونو رعایت غواړي د افغان کډوالو پر وضعیت او ستنېدو یې خبرې کړي د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو له عالي کمشنر سره خبرې کړي خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم هرات کې د تیرې شنبې ورځې زلزلې د قربانیانو دقیق ارقام لا هم نه دي معلوم د حکومت او بېلابېلو بنسټونو د ارقامو له مخې د هرات زلزلې سلګونه کسانو ته مرګ ژوبل اړولی او زرګونه نور یې اغېزمن کړي دي په سیمه کې وضعیت لا هم بیړنی دی او زرګونه کسان په سیمه کې دي چې بلې احتمالي زلزلې له ویرې له خپلو کورونو بهر تېروتي په سیمه کې د تیرې زلزلې د قربانیانو د پلټنې او له خاورو د هغوی د راویستلو عملیات لا هم په ځینو سیمو کې دوام لري ګڼ شمېر هیوادونو او سازمانونو تر اوسه د هرات زلزله ځپلو لپاره مرستې او د ژغورنې ټیمونه رالیږلي دي او دا لړۍ لا هم دوام لري اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد پر خپله ټویټر پاڼه د هرات له زلزله ځپلو سره د سعودي عربستان قطر ایران چین ډنمارک ناروی ازبکستان ترکمنستان او قزاقستان د خوراکي او غیر خوراکي موادو او نغدو پیسو د مرستو خبر ورکړی دی دا خوړو نړیوال پروګرام لا زلزلې وروسته په افغانستان کې د احتمالي قحطۍ په تړاو خبرداری ورکړی دی د ډبلیو ایف پی د آسیا پاسفیک حوزې سیمه ییز مشر په افغانستان کې له زلزلې وروسته د احتمالي قحطۍ په اړه خبرداری ورکړی دی جان الف ویلي چې له افغانستان سره د مالي مرستو په کچه کې د پام وړ کموالی راغلی دی نو ځکه د قحطۍ احتمال او ویره شته دی د نوموړي په وینا د افغانستان لپاره د خوړو نړیوال پروګرام بودیجه د تیر کال په پرتله په سلو کې تقریبا 80% کمه ده هغه پر نړیوالې ټولنې غږ کړی چې افغانستان سره د ملاتړ او مرستو کچه لوړه کړي د ملګرو ملتونو بشر حقونو شورا یو ځل بیا له اسلامي امارته غوښتي چې له هغو پالیسیو لاس واخلي چې له مخې یې د خلکو حقونه تر پښو لاندې کیږي د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا په دې تړاو هغه پرېکړه لیک هم تصویب کړ چې له اسلامي امارته غواړي چې له هغو پالیسیو او کړنو لاس واخلي چې له مخې یې خلکو اساسي حقونه تر پښو لاندې کیږي بشر حقونو شورا دغه پرېکړه لیک چې مسوده یې د اروپایي ټولنې په استازیتوب هسپانیا د دې شورا شپږ څلوېښت غونډې ته وړاندې کړې وه په غوس اکثریت تصویب کړه دغه پریکړه لیک د اسلامي امارت غواړي چې خپلې پالیسۍ د بشري حقونو له هغو نړیوالو تړونونو سره عیار کړي چې افغانستان لاسلیک کړي او مسؤلیت لري چې هغه عملي کړي د ملګرو ملتونو د بشر حقونو شورا دغه پریکړه لیک ته پاکستان او چین خپلې رایې نه دي ورکړي اسلامي امارت تازه په دې تړاو سره نه دي ویلي خو له دې وړاندې یې په وار وار ویلي چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د ټولو وګړو حقونو ته ژمن دي د افغانستان لپاره د بشر حقونو په برخه کې د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ماموریت تمدید شو په همدې حال کې د ملګرو ملتونو د بشر حقونو شورا د افغانستان لپاره د دې شورا د ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بنټ د ماموریت موده د یو بل کال لپاره تمدید کړه ریچارډ بنټ پر خپله ټویټر پاڼه د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا د دې پرېکړې ستاینه او هرکلی کړی دی د بشر حقونو شورا په پرېکړه لیک کې له ریچارډ بنټ څخه غوښتل شوي چې د بشري حقونو شورا په 450مه غونډه کې د هغه د وړاندې شوي راپور بنسټ د ملګرو ملتونو د کاري ډلې او نورو اړوندو اشخاصو او بنسټونو سره په همغږۍ کې د افغان ښځو او نجونو د بشر حقونو په تړاو راپور چمتو او د بشري حقونو شورا ته یې وړاندې کړي هیومن رایټس واچ په افغانستان کې د بشر حقونو پر وضعیت اندېښنه ښودلې ده د بشر حقونو د څار سازمان یا هیومن رایټس واچ په افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت اندېښنې وړ بللی دی د ملګرو ملتونو یاد سازمان دغه څرګندونې د افغانستان په اړه د یوې نړیوالې دورې څېړنې په دورشل کې پر خپله ټویټر پاڼه په یوه لیک کې کړې دي د بشر حقونو د څار سازمان ویلي وروستی ځل د افغانستان په اړه دغه نړیواله دوره یي څېړنه د 2019 کال په جنوري
کې شوې و. د بشر حقونو د څار سازمان وایي افغانستان د مدني او سیاسي حقونو د نړیوال میثاق د ښځو پر وړاندې د هر ډول تبعیض له منځه وړلو او د کنوانسیون او د شکنجې ضد کنوانسیون په ګډون د بشري حقونو د نړیوالو تړونونو یو بنسټیز اړخ دی، خو په وینا یې د اسلامي مرد قوانین تګلارې او کړنې په سیستماتیک ډول د افغانانو حقونه تر پښو لاندې کوي. ټاکل شوي چې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د عالي کمیشنرۍ لخوا د نړیوالې دورهیي څیړنې 15مه غونډه د راتلونکي 2023 کال د جنوري په 22مه پیل او د فبروري تر 2مې پورې به دوام وکړي. اسلامي مرد تازه په دې تړاو څه نه دي ویلي، خو له دې وړاندې په وار وار ویلي چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د ټولو وګړو حقونو ته ژمن دي. امریکا وایي د افغان نجونو د زده کړو له حق ملاتړ ته دوام ورکوي. د افغانستان لپاره د امریکا سفارت شارل زافيري پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې دا به هیڅکله د افغان نجونو د تعلیم ملاتړ ونه دروي. نوموړي ویلي چې افغان نجونو ورته د یوه لومړیتوب په توګه پاتې دي او د نجونو تعلیم د هغوی ژوند او د افغانستان راتلونکي لپاره مهم دی. اسلامي امارت په راتګ سره له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ د زده کړو دروازې بندې شوې چې نړیوال غبرګونونه یې راپارولي او له اسلامي امارته غوښتنې شتون لري چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې پرانیزي. اسلامي امارت بیا تل ویلي چې د شرایطو په برابرېدلو سره به د نجونو پر مخ د ټولو ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي. په کابل کې د چین سفیر د بهرنیو چارو وزارت د سیاسي مرستیال سره کتلی دي. بهرنیو چارو وزارت له لوري په خبره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې په کابل کې د چین سفیر ژاو ژینګ د بهرنیو چارو وزارت سیاسي معین شیر محمد عباس ستانکزي سره کتنه کې د چین هیواد د لومړي وزیر او د بهرنیو چارو وزیر د هرات او بادغیس زلزله ځپلو ته د خواخوږۍ پیغامونه رسولي دي. خبرپاڼه وایي په کابل کې د چین سفیر د یادې پیښې له قربانیانو سره خپله خواخوږي ښودلې او یادونه یې کړې ده چې تېرې ورځې د مرستو په دوام د نورو اړینو مرستو پر چمتووالي بوخت دي چې زلزله ځپلې سیمې ته یې ورسوي. په دې کتنه کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي معین شیر محمد عباس ستانکزي د چین د خواخوږۍ او مرستې مننه کړې او د یادې پیښې په تړاو یې معلومات ورکړي دي. نوموړي ویلي د وروستۍ زلزلې له امله د قربانیانو شمېر مخ په زیاتېدو دی او له همدې امله زیاتې مرستې او لاسنیوي ته اړتیا لیدل کیږي. پخوانی ولسمشر حامد کرزي په کابل کې د جاپان له سفیر سره کتلې دي. د حامد کرزي له دفتره په خبره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې تاکاشي اوکادا سره په دې کتنه کې د افغانستان او جاپان د اړیکو پیاوړتیا په برخه کې د اوکادا د هڅو ستاینه شوې ده. خبرپاڼه وایي چې په دې کتنه کې دغه راز په کابل کې د جاپان نوي سفیر تاکاشي او تاکایوشي کوروما یې هم شتون درلودلو. په دې لیدنه کې پخوانی ولسمشر حامد کرزي هیواد کې د ښوونې او روزنې اړتیا ته کتو سره انجونو او هلکانو ته د زده کړو د زمینې برابرېدلو غوښتنه کړې ده. په کابل کې د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال وایي غواړي افغانستان ته رالیږل کېدونکې مرستې د خواف هرات اوسپنې پټلۍ له لارې راانتقال کړي. مارک سپورزل د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ادارې له عمومي رئیس سره کتلي دي او ویلي دي چې دوی لیوالتیا لري تر څو د دې بنسټ له لورې افغانستان ته رالیږل کېدونکې مرستې د خواف هرات اوسپنې پټلۍ له لارې افغانستان ته راانتقال کړي تر څو پر وخت افغانانو ته ورسیږي. په دې کتنه کې د اوسپنې پټلۍ ادارې رئیس بخت الرحمن شرافت ډاډ ورکړی چې د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره د دوی انتقالاتو ته چمتووالی لري او هڅه کوي چې دوی ته ځانګړې اسانتیاوې رامنځته کړي. دغه راز په دې ناسته کې د افغان ټرانس اوسپنې پټلۍ پروژې پر اقتصادي او سیمه ییز اهمیت خبرې شوې او فورزل څرګنده کړې ده چې هڅه کوي په یاده پروژه کې د پانګونې او مالي لګښت د ورکولو په موخه د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ادارې پیغام آسیا پراختیایي او نړیوال بانک ته ورسوي او دغه بنسټونو ته په یاده برخه کې قناعت ورکړي. دا قوشتېپه کانال د لومړي فاز کارونه بشپړ او د دویم فاز چارې یې پیل شوې دي. چارواکي د یاد کانال د دویم فاز د کارونو پرانیست مراسمو کې وایي چې قوشتېپه کانال په بشپړېدو به افغانستان کرنې سکتور په مراتبو وده وکړي. دوی ډاډ ورکوي چې ګاونډي هیوادونه دي د آمو سیند اوبو کموالي په تړاو اندېښنه نه کوي، ځکه د دوی په خبره افغانستان حق لري چې د خپلې ونډې مطابق اوبه ترې ترلاسه کړي. د هیواد په شمال کې د قوشتېپې ستر ملي او حیاتي کانال لومړی فاز چې
دا بلخ له کلدار ولسوالۍ څخه پایل دا دوه ترانزیتي پلونو په شمول د بلخ دولت آباد ولسوالۍ کې پای مومي. نن یې د 130 کیلومترو کاري چارې د لوړپوړو چارواکو په حضور کې بشپړې او د دوهم فاز چارې عملا پایل شوې. پروژه خو الحمدلله د افغانانو له لوري ډیزاین کیږي او تطبیق کیږي او ټول تمویل یې له کورني بودیجې او عوایدو څخه کیږي. په یوه قوت به یې د بشپړولو لپاره ټول افغانان یو موټ تر شا درېږو انشاءالله تعالی. زه یقینا د خپلو ټولو مشرانو څخه دا هیله کوم لکه څنګه چې تر اوسه پورې زموږ سره مله وه، زموږ پشتباني مو په دې پروژه کې کړې ده، نو په نورو پروژو کې هم باید تاسو زموږ ملاتړ وسئ. فاز اول کانال قشتیپه تکمیل شد، الحمدلله آب روان است تا به اینجا آمده است و امروز الحمدلله ما و شما فاز دوم کانال قشتیپه را انشاءالله افتتاح میکنیم. خدا خواسته بود تا به اندخوی، از بلخ تا به اندخوی ای کانال ان شاء الله جریان پیدا میکنه. دا قشت پی کانال لومړی فاز په دې مراسم غونډه کې وویل شو چې گاونډي هیوادونه دي د دې کانال په سر تر رسیدو کې هیڅ تشویش نه کوي. آمو سیند کې افغانستان حق لري او خپل برخه او ببل یاد سین څخه را ګرځوي. همداراز وویل شو که څوک د کانال مخنیوي وکړي ښې پایلې به ونه لري. موږ محترم له برادر خون او عطاش صاحب ته کامل اطمینان ورکوو چې د امنیت په برخه کې د دې پروژې د ښه تطبیق په برخه کې موږ ستاسو په خدمت کې یو، ستاسو راسلاس یو او انشاءالله د هیواد په آبادۍ کې به موږ د خپلو ملګرو او د خپلو مشرانو تر څنګ ولاړ یو او په هیڅ قیمت به پرې نه ږدو چې هغه شوم اهداف د دشمن چې دي هغه خراب لاسونه او لړلي لاسونه د دې پروژې یا د نورو داسې پروژو د مخنیوي دپاره راوږده سي، بلکې هغه لاسونه به همهلته قطع کوو. د موږ د بیا رغونې پروژې چې کوم دي، کوم خپل حقوق هم چې کوم دي، تر ډېره وخته پورې خلک په نامشروعه طریقه باندې، په ناروا طریقه باندې استفاده ورنه کوله. موږ د بل چا په حقوقو باندې متجاوزین نه یو، چا سره زیاتی نه کوي. د خپلو حقوقو د حفاظت لپاره، د خپل ولس د بیا د ابادولو لپاره چې نن په کوم هوډ باندې اسلامي امارت دلته د جناب ملا برادر اخوند صاحب په اخلاص باندې ټوله کابینه دلته تاسو په مخکې د دویم پړاو د قشتیپې د کانال د شروع کولو لپاره په خوشحالۍ کې موږ دلته تاسو ته راغلو. تاسو دا ومنئ چې موږ د افغانستان په آبادولو کې ټول متحد یو. په همدې حال د ملي پراختیا شرکت مسؤلین وایي په یو نیم کال کې د دوه ترانزیتي پلونو په شمول د قشتیپې ستر کانال 130 کیلومترو کاري چارې پای ته ورسولې او د دوهم فاز چارې د بلخ له دولت آباد ولسوالۍ پایل شوې چې لا ټاکلې مودې مخکې به د دې چارې هم بشپړې شي. موږ دا کار چې نن یې شاهد یو، نه پکې خارجي پیسه وه، نه پکې خارجي متخصص وه او نه پکې خارجي رایه وه. یوه مستقله افغاني پروژه ده چې نن الحمدلله ټول هیوادوال د دې شاهد دي چې دا عظیمه پروژه اول فاز شپږ میاشتې مخکې د خپل د میاد نه خلاص شوی. دا مې وعده ده، دا اطمینان و خپلو مشرانو و خپل ولس و خپل مشرتابه ته ورکوو چې خپل نظام او دا شرعي نظام، دا امنیت او دا د قشتیپې کانال هیڅ چا ته اجازه نه ورکوو چې د شرعي نظام په مقابل کې، د امنیت په مقابل کې، د دې کانال په مقابل کې هیڅ څوک خنډ شي. موږ دې ته اطمینان ورکوو چې هره کمی هغه که اسانتیا وي، که مشکلات وي، که امنیت وي، موږ به ټول ته دا اطمینان ورکوو. موږ به انشاءالله دې ته ژمن یو. موږ به کله څنګه چې مو شل کاله قرباني ورکړې ده، د پسه به هم قرباني ورکوو.
ورته مهال د سیمه یو شمیر اوسیدونکو د قوشتېپې کانال له کاري چټکتیا خوښي څرګندوي. وایي د دې کانال له بشپړېدو سره به یې شاړې دښتې خړوب او اقتصاد به یې وده وکړي. د یقین ما در ساحه ما مردم تقریبا هیچ آب هیچ نیست. تقریبا 6 سال میشه که خشکسالی وجود داره. همی دیخانکارای ما مردم، زمیندارای ما مردم از این خشکسالی ها خیلی ها متضرر شدن. انشالله ما امیدوار هستیم که این آب زراعتی که در ولسوالی اندخوی برسه، فکر کنین که اکمالات گندم در صفات شمال برکی در افغانستان، ما ایواده را میتیم که از ولسوالی اندخوی انشالله اکمال شود. گندم حال نیست، از آب باشه گندم میشه، جو میشه، کشت زراعت زیاد میشه، مردم کلش کار پیدا میشه، خارج نمیره، کل مردم از اینجا کار پیدا میشه، کار خودش میکنه، دیقانکاری زمین زیاد داریم دیگه. دا قوشتېپې کانال چې 215 کیلومتره اوږدوالی، 8 متره ژوروالی او 100 متره پلنوالی لري. دا هیواد په شمال بلخ ولایت له کلدار ولسوالۍ څخه پیل، له بلخ او جوزجان ولایتونو څخه په تیرېدو د فاریاب پانخوی ولسوالۍ کې پای مومي، چې د دغه کانال له بشپړېدو سره به هیواد د غلې دانې برخه کې غني شي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ، قوشتېپې کانال. اساسي قانون د حکومت ولې اساس دی او د قوانینو پلي کولو لپاره باید رامنځته شي. د علومو اکاډمۍ چارواکي د چارو تنظیم لپاره د اساسي قانون رامنځته کول مهم بولي او ټینګار کوي چې ژر تر ژره یې باید پر طرحه کار عملي شي. په همدې حال کې د یادې اکاډمۍ له لورې د جوړې شوې سیمینار پر مهال په بېلابېلو برخو کې متخصصینو خپلې مقالې او پیشنهادي سوژې له خلکو مسؤلینو سره شریکې کړې. د افغانستان د پرمختګ لار تر عنوان لاندې د علومو اکاډمۍ له لورې جوړ شوي ورځنی سیمینار صنعت او اقتصاد، زراعت او مالداري، روغتیا، اوبو مدیریت، تعلیم او تربیې او ټولنیزې برخې هغه موارد و چې پرې بحثونه او مقالې واورول شوي. د علومو اکاډمۍ مسؤلین وویل افغانستان د پرمختګ او ستونزو د حل په موخه اساسي قانون ته اړتیا لري او دا چاره د پرمختګ او ښې حکومتوالۍ باعث ګرځي. همدارنګه زموږ بله اساسي موضوع دا ده چې په افغانستان کې باید د ښه حاکمیت او ښه حکومتداری په خاطر باندې په افغانستان کې باید د نوي اساسي قانون باندې باید کار ترسره شي. د اساسي قانون تسجیل او تصویب به د ټولو ملکی او نظامی ادارات و وظایف او وجایب به په هغې کې تسجیل شوي وي او د هغې په رڼا کې به زموږ کاري ظرفیتونه ورځ تر ورځ پراختیا پیدا کوي. د روغتیا او صنعت برخې متخصصینو بیا د خپلو مقالو په برخه کې د هغه موارد یادونه وکړې چې دغه سکتورونه ورته ضرورت لري. وایي ستونزې او فرصتونه یې په ګوته کړي او ښه پایله به ولري. موږ په مقاله کې د صنعت د سکتور مختلف آباد رانغښتي دي او په دې اړه چې په افغانستان کې کم عمده فرصتونه شتون لري، کمې ننګونې موجودې دي، که دا دولتي او اداري سکتوري اداراتو له ادرسه جدي تعقیب شي، بېله شکه هغه طرحې او برنامې چې په راتلونکي کې جوړېږي او ستونزې او چیلنجونه او چالشونه په نښه کېږي، د هغې دپاره زموږ پیشنهادي لارې او نورې پیشنهادي او احتمالي حل لارې وړاندې کېږي. افغانستان د پرمختګ لارې مختلفې دي. صحي سکتور په ټوله نړۍ کې د پرمختګ ډېره مهمه منبع شمېرل کېږي، ځکه صحت د اقتصادي پرمختګ او دوامداره توسعه له اساسي شرطونو څخه ګڼل کېږي او د انسانانو د لومړني اساسي حق په توګه تل د نظامونو په کاري لومړیتوب کې ځای لري. د اوبو د مدیریت ځانګړی کارپوه متخصص حامد امان بیا د افغانستان اوبه په ګاونډ کې بېساري او د ډېرې لویې ګټې اخیستنې وړ وبللې او په خبره یې طرحې او د پرمختګ لارې شریکې کړې، خو وایي هیله ده د تطبیق په برخه کې همکاري وشي. که موږ وکولی شو دا اوبه، خوږې اوبه چې په ډېر کم تصفیه سره کولی شو نورو هیوادونو ته صادر کړو، نو د افغانستان په اقتصاد کې به ډېر رغند رول ولري. همدارنګه د برېښنا په برخه کې موږ ویلی شو که موږ بېلابېل بندونه د افغانستان په سیندیز اوزو باندې ایجاد کړو، تاسو به مقدماتي سروې کوم چې د بېلابېل نهادونو خوا وړاندې شوي دي لیدلي وي، تقریبا د 3000 میګاواټو برېښنا تولید لري. د علومو اکاډمۍ مسؤلین هم ډاډ ورکوي چې د افغانستان د پرمختګ لار په سیمینار کې ټولې څېړنیزې مقالې او د بېلابېلو برخو جوړې شوې طرحې به اړوندو ادارو سره شریکې کړي، څو په راتلونکي کې په تطبیقي پروژو کې ورڅخه ګټه واخیستل شي.
بیا هم خراغ لپم دغه موضوع د لاډی را باس لپاره را سره د سکایپ لاري د سیاسي چارو شنن کې هغلی میرویس آشفته د چله دوی سره په دغه موضوع باندې لاډی را باس لرو آشفته سپ ستړي مشه په خیر اغلی باسته سلامونه وړاندې کوم ژوندۍ اوسئ مننه علیکم سلام یو ځل بیا هم ښه راغلی آشفته صاحب تاسو راته د ښې حکومتولۍ په تړاو که یادونه وکړئ تېره ورځ د یوې غونډې په ترڅ کې په ښې حکومتولۍ باندې ټینګار شوی دی اساس یې څه دی او لومړیتوبونه څه دي باید په دغه برخه کې په پام کې ونیول شي په یو ښه حکومتولۍ کې د خلکو رایه حتما اخیستل کېږي یو حاکم حکومت د خلکو څخه خپل مشروعیت او قانوني بڼه ترلاسه کوي او هغوی ته ژمن دی د قانون پر اساس اجراءات کوي اساسي قانون موجود وي او په ډیرو هیوادونو کې کله چې دولتي اقتصاد موجود وي یا مختلط اقتصاد موجود وي یعنی په سل کې سل اقتصاد هیڅکله خصوصي پانګوالې په لاس کې نه وي وغوی خپل ملی اولویتونه او لمړیتوبونه مد نظر کې لري او د خلکو په وړاندې ځان حتما مسؤل بولي او ځواب ورکوونکی شمیرل کیږي بله آشفته صاحب تاسو ځانګړتیا او ته اشاره وکړله او هغه ټکي چې کوم لمړیتوب باید ورته ورکړ شي اوسنی حکومت څومره دغه ټکي رعایت کړی دی کوم چې تاسو ورڅخه یادونه وکړله اوسنی حکومت امکان لري چې په خپلو اساسي عقایدو باندې یو څه مقدس او شرعي لومړیتوبونه ولري مګر په عملي توګه متاسفانه کله چې په هیواد کې اساسي قانون شتون ونه لري او کله چې اساسي قانون نورو مواردو کې هم مشخص قوانین او مقررات موجودیت ونه لري نو دوی نسی کولی چې پر کومو مواردو باندې او اول ځل کې ټینګار وکړي او کم لمړیتوبونه په ترتیب سره باید اجرا شي نو د دې خاطر موجوده سرپرست حاکمیت متاسفانه په افغانستان کې یوازنی خپل شخصي عقیدتي شرطونه چې په عمومي توګه د شریعت سره هم سمون نه خوري اجرا کوي نو د دې خاطر دی چې د خلکو ازادیګان دغه څخه اخیستل شوی خلکو ته ډیر ستونزې دوی متاسفانه را پیش کړي او اقتصاد کې متاسفانه هغه فعالیتونه چې د استخدام او اشتغال خاطره باید لومړیتوب درلودل دوی په مقابل کې متاسفانه موجودیت نه لري او په همدغه شکل باندې حتی د جنسیتي لحاظ دوی د نارینه او ښځې په مقابل کې هسې یو شرماور تفکیک متوجه شوی دی چې خلق ورزنی ناراض دي او راتون کې ډیر تیار او نامعلوم معلومه چې متاسفانه بله آشفته صاحب تاسو اساسي قانون ته اشاره وکړه تر ډیره په پرونی غونډه کې هم د ډیرو کاربوهانو لوري په اساسي قانون پښتون باندې ټینګار شوې ده چې باید د قانون شتون ولري ترسو مشخصه تګلارې دلته ټول تروخانه ووسی ولې تیر اساسي قانون نه منل کیږي که څه هم د پښتنه په تاسو نور هم اوریدلې خو که تاسو راته یادونه وکړي چې ولې نه منل کیږي تیر اساسي قانون او کچېره بیا دا نه منل کیږي همدا څه وګدیږي زیان به سوي د تاریخي لحاظ په افغانستان کې موږ هر کله چې اساسي قانون مو درلود هم دا یو ماده چې په آخر کې یا په سر کې حتما راځي چې هیڅ یو اجراءات او قانون په افغانستان کې د شریعت پر خلاف یا پر وړاندې اعتبار ور نه دي په دغه شکل باندې متاسفانه په ټول قانونو کې راغلی چې یعنی هغه مدني ټکي چې په کې زائد لودل په دغه مورد سره بیا په تکر کې باقی کېږي نو هر څه چې مدني قانون دی هم چندان توجه ورته نه کیږي او که شرعي قانون دی هم همدغه پلمه همدا اوس دوی هم همیشه وایي چې شریعت سره سمون نه خوړل دې خاطر موږ هغه قانون ته اعتبار نه ورکوو نو کله چې قانون وضع کیږي دغه ځل باید په افغانستان کې حتما دغه موارد یعنی شرعی موارد او مدنی موارد باید او مشخصه توګه وګورئ چې په کوم موارد کې موږ د مدنی قانون نسخه الهام اخلو او اجراءات وړاندې کوي او په کوم موارد کې شرعی قانون
مریول اجرا دی زګی شریعت په نننی ورځ کې چې باید په داګه دا خبره وکم چې دلته د سیکولریزم خبره نه ده که سم سیکولریزم بد معنا نه لري مګر حتما قانون باید پلیسی لایک سیستم یعنی قانون مدار سیستم باید پلیسی او په قانون کې دغه موارد سره تفکیک وسی کله چې خلک دغه موارد وسخه بیره لري او داسې په داګه نسی ویلی نو همدا دی چې قانون یوازې په هغه شکل باندې ترتیب کیږي چې په کتابونو کې لیکل کیږي او په تاکچو کې ایښودل کیږي او د عملي لحاظه لکه چې په تیر قلابي جمهوریت کې نه و د هغه مخکې متاسفانه قانون شتون درلودل مګر د تطبیق امکانات یې ډېر لږ و او نن په همدغه پلمه متاسفانه قانون بالکل د منځه وړل شوی او موږ اساسي قانون اصلا نه لرو یعنی دا بیرته احیا کیدای شي مګر چې د عملی اجراءات او زمینه ورته برابرې بله اشرف تاسو په دغه دوو کلونو کې اساسي قانون شتون نه درلود یعنی کوم قانون چې په تیر کې واغه د منلو وړ نه و خو دلته هر کله چې د کومې موضوع په تړاو باندې اړتیا و دلته د اسلامي مراد امیر المؤمنین له لوري فرمان ورکړ شوی دی حکم نه صادر شوی دی ساس په نظر باندې امداسه مناسبه ده کنه اوس اړتیا لیدل کېږي هغه قانون چې اوس اسلامي مراد هم ویل دي چې یو قانون په جوړولو باندې کار روان دی چې ګواکې په نګدې راتلونکي کې به بشپړ شي او د خلکو په لاسرسي کې به وي چې ټول باید رعایت کړي څومره عاجل اړتیا لیدل کېږي چې باید دا قانون ژر تر ژر عملي شي خلکو ته په لاس کې ورکړ شي ځکه په دغه دوو کلونو کې تر ډېره په کور دننه همدارنګه د نړیوالو لوري یا په ټوله کې د ډېرو کسانو لوري همدغه غوښتنه وه چې باید دلته اساسي قانون شتون ولري ټولو ته تګلاره مشخصه وسي په موجوده شرایطو کې متاسفانه امیر المؤمنین د کوم معیار پر اساس دغه اصلاح مروجه شوی کوم ده هغه امیر کم یو دی امیر خو نه لیدل کېږي هغه ناپیدا امیر دی دوی چې وایي هماغه امیر چې معلوم هم نه دی چې ژوندی دی او که نه دی دا خپل مشروعیت د کومې امکاناتو له لارې اخیستی چېرته دغه د بیعت مسئله مطرح شوی کم امکانات ورته برابر شو او دی امیر شو که سم د دوهې په ننګینه مایده کې چې امیر اصلا سره نه دی راغلی یعنی دا بالکل نه قانون دی او د ټولو افغاني معیارونو او بین المللي معیارونو سره سمون نه خوري دا خو بالکل نه قانون اجرا دی باید قانون شتون ولري او قانون بیرته باید رامنځته شي مګر دا چې دوی قانون په کوم شکل باندې رامنځته کړي د کوم لوی جرګې لارې نه متاسفانه قانوني لوی جرګه هم د دایره دوه امکانات نه لري که انعنهي لوی جرګه دایر سي او هغه په دغه شکل باندې چې یوازې د طالبانو پلویان او د دغه ګروه اعضاو په کې نه وي بلکې د افغانستان ټولو وګړو او قومونو ته دا چانس برابر شي چې حداقل با اعتبار کسان چې مخکې بعد آزموینه د خلکو پر وړاندې نی ورکړی او د خلکو پر وړاندې متهم نی هغه کسان راوبلل سي بیا امکان نشته دی چې یو څه با اعتبار امکانات رامنځته سي او کنه نو په دغه شکل باندې چې دوی هر څه ځانته جوړي او یو خاص ډول ملاکراسي رامنځته کړی متاسفانه نو هیله امید بله آشف تاسو ګوست اسلامي مرات لوري چې ډیر کله د قانون د جوړیدلو په تړاو باندې ویل شوی دی شریعت ته دا چې ټول مسلمانان یو موږ دی تلمړیتوب ورکړ شوی دی د ټولو خانقاه تیر حکومت کوست او ک راتلونکي کې وی شریعت ته تلمړیتوب ورکول شوی دی ورکوي الله دې سره تیر اساسي قانون چې کله لغوه شوی دی او دوی چې د منلو وړ نه دی کړاتلونکي کې اوس لکه څنګه چې اسلامي مرات وی چې د قوانینو یا د قانون په جوړولو باندې دوی وختي څه ډول یو قانون باید وسی بشریعت خو ټول مسلمانان د لکه څنګه چې ما دا ونه وکړه لا پتی باندې د غلاره ټول ته د منلو وړ ده اوس چې قانون جوړیږي څه ډول قانون باید وسی ځانګړتیا وي باید څه وسی چې پکې ځای پر ځای شي که شریعت د قران له روی جوړ شوی وي په قران کریم کې د مسائل شرعي له حاضر تسجیل شوی نه دی یعنی کومش شریعت پوریزان و نه تلو موږ نه کافران کیږو بل دا چې شریعت څو شریعتونه دي حد اقل موږ حنفی شافی مالکی حنبلی جعفری
اسماعیلی شریعتونه درو او په دې ورستیو کې وهابی او دایشی و نپیجم طالبی و دغه شریعتونه هم رامسته شوی چې متاسفانه دوی باید راپوګوتی کې کم شریعت که حنفی شریعت وای او حنفی شریعت کې نور شریعتونه هم منل شوی دي مګر دوی ډیر توپیر اوس پکې راوستي او نه غواړي چې د افغانستان نورو قومونه او خاصه توګه یو تعداد موج شیعیان او قزلباشان او همچنان اسماعیلیان درو چې دوی ورته چندان پاملرنه نه کوي او دغه تضادونه ته نور هم پسې وده ورکوي دا د تاسف ځای دی شریعت ډیر باید په ملایمه شکل چې د زمانې په اوږدو کې را تشکیل شوی او هغه که سړی مثلا وی نه مني نو حتما هیڅ څوک کافران کیږي نه په شریعت کې یو ځد مشخص موارد راپګوت شوی چې توپیرونه پکې موجود وو او دی او ټول سره د منلو وړ وو او دی مګر د طالبانو د ګروپ څخه متاسفانه دغه ناور اجراءات او دغه ناور برداشت چې جوی مبرزنی لري دا نو باید حتما اصلاح کړی سي کنه په قانون کې و یو شکل باندې دا بیرته تسجیل سي نو د مسلمانانو مومنس کې لوی جنجال به دوی جوړ کی همدغه رقم چې واټن د خلکو او حکومیت په مومنس کې رامنځته شوی نو د دوی په دغه ډول اجراءات باندې دغه واټن به د مذاهب او د پیروان په مومنس کې هم جوړ سي چې دا باید ورزنه حتما د دوی وسی او اجراءات باید او قانوني او برشتیانی شریعت چې خلق ورسره منلې دی او د تاریخ په اوجدو کې یو څه د انسانانو په فکرونو کې ځای نیولی هغه شریعت باید جاری سي نه د طالبی شریعت چې دوی ورزیر ارتباطات لري بله آشف تا سب تیر او راز پا تاغا گونده که ده خی حکومت ولی لپاره پا مشروعیت بانده هم تینگار شوه دی چه باید مشروعیت شتون ولری او دل تا ده خلق و رضایت پا که ووسی پا کردانه نبانده ده ده خی حکومت ولی و برخه که دلشی ده خی برخه چوم را پا پام کنی ول شوه ده ووس محال ده ووسنی حکومت للوری پا پشتو که کلا بیل کیجی چه یه امداسی که که امداسی د طالبانو د ګرو یو اکثریت کسان متاسفانه داسې کوي دوی پوهیږي چې د دوی اجراءات سم نه دي دوی متاسفانه هغه مسؤلیتونه چې د اسلام پر وړاندې د شریعت پر وړاندې د خلکو پر وړاندې درلودل دای بالکل هیر کړی او یوازې یو خاص برداشت او قرآن چې د شریعت نه دوی لري او هغه کې ځان دې نغښتی دی او زاند پر هغه ته ډیر پاملرنه کوي چې زما په ان هغه هدایتونه د دوی د نامستقل حالت د سیاسي نامستقل توپ او ناپین توپ حالت توضیح کوي یعنی د بهر نسخه متاسفانه زب په داګه کوم دی د علوم حقانی نسخه یا د آی اس آی نسخه یعنی په جم د نور هوادونو نسخه دوی دغه موارد افغانستان کې کاپی کوي چې دغه تقلید د دوی په ضرر دی او د خلکو په منځ کې ډېر ناباوري متاسفانه رامنځته کوي دوی کولای شي چې بله اوس څه کول پکار دي د مشروعیت لپاره تاسو یو شمېټکو ته اشاره وکړله آشف تا صاحب چې هغه موارد چې تاسو ورڅخه یادونه وکړله خو دلته د مشروعیت خبره چې تېره ورځ شوې ده وړاندې له دې چې په کراتو باندې ورڅخه یادونه شوې ده اسلامي امارت ځواب ورکړی دی دوی ویلي دي چې موږ د خلکو ملاتړ ترلاسه کړی دی کورنۍ مشروعیت شتون لري او د نږدې ده چې د نړیوالو له لورې هم دغه مشروعیت ترسره شي څه کول پکار دي څه کول په کار دی دی یو باندې دی هدایت څخه دوی باید منصرف سي دوی دا ادعا کوي چې موږ مشروعیت لرو او خلک موږ سره دی که خلک دوی سره دی نو دوی دی اول مهرباني وکي خپل دی میاد دا د سرپرست حاکمیت میاد سره وتا کی او ام دا اوس کې مثلا انتخابات امکان نه لري دوی وایي چې انتخابات څه نتیجه درلوده په افغانستان کې هغه کسان چې انتخابات وکړل خو قلابي انتخابات وو د امریکای تر نظر لاندې انتخابات وو د ناتو تر کنټرول لاندې انتخابات وو دوی د باید قانونمند انتخابات وکړي هم دا اوس څنګه کیږي پروا نه کوي
دوی دې همدا اوس یو میاد ورته وټاکي شپږ میاشتې یو کال دوه کاله بیا وروسته نو حتما د خلکو ورایه ته مراجعه وکړي ځکه چې کله چې دوی ادعا کوي چې خلک دوی څخه راضي دي نو راضي خلک څخه حتما دوی باید قانونیت ترلاسه کړي مشروعیت ترلاسه کړي او بل دا چې د نورو نه هدایت وانخلي دننه په افغانستان کې همدغه رقم چې دوی عمراني اجراءات کوي چې د قدر وړ دي په فرهنګي مواردو کې په اسلام کې خودغه مسایل په دغه شکل چې دوی اجراءات کوي نه دی راغلي دوی د ښځې او نارینه وو ترمنځ د توپیر دومره د حد زیات کړی چې بالکل وحشیانه شکل غوره کړی دوی د تعلیم او تحصیل امکانات ښځو ته نه ورکوي او یا مثلا د دوی تعلیمي نصاب په دغه شکل باندې دوی اجراءات وکړي چې په تور مثال په هر سل کیلومتر کې دوی وایي چې په شهرو کې په لوی لارو کې باید یو جماعت چې جامع جماعت یا اوتول نور ملحقات ورسره یعنی مدرسه ورزنه جوړ کړي نو پاکستان کې هم د اوس تقریبا یو سلو ډیر شه یو سلو سلور ډیر زرا مدرسې جوړې شوې دي دوی په افغانستان کې په 15 کرونه کې خدای نه کړ دوی په همدغه شکل باندې ادامه وکړي نو په 1500 مدرسې به جوړې کړي د هالان کې یو جامعه کې یوازې په یو تورن کې یوازې ملاکراسي په درد نخري دوی د عصري علوم سره جنجال لري بله تاسو ویلې بله ماشه فصیب عصري علوم یادونه مو کړل چې ستونزې دلته شتون لري اوسنۍ حکومت ورسره په مقابل متقابل لوري کې قرار لري خو نه اس کلم دلته دوی اوسنۍ حکومت ویلې دي چې دوی په دغه برخه کې عمل کوي او یعنی په قطعي شکل باندې دا نه دی ویل شوی چې ګواکې دوی ورسره مخالفت ولري تازه تیر ورځ باستان اگزی هم دا خبره کړې ده او ګڼ نور چارواکو چې تاسو په دغه دوه کلونو کې اوریدلې وی چې دغه خبره شوې ده اسلامی امارت په بشپړ ډول باندې هیڅ کله د زده کړو مخالف نه دی ځینې ستونزې شتون لري دغه ستونزې هوارول وسته سره ته یادونه وکړي چې قسم را پاجل توګه باندې باید دغه ستونزې هوارې شي ترسو دغه شکونه دغه ویناوي چې شتون لري د اوسنۍ حکومت په تړاو باندې دغه دی حل شي د دوی په امنس کې متاسفانه اختلافات به حد زیات دي کله چې تاسو د استانګزي یادونه وکړل اگر هر کله په خبرو کې شي خبرې کوي او ټول طالبان یو ډول افکار نه لري مګر دغه مسلط ګروپ چې حتی خلک نه پېژوي چې په افغانستان کې کابل پایتخت کې قندهار وي خپل ځان نشي او د امکانات په غیر رسمي توګه تر ولګي لاندې لري او د نورو الهام اخلي دغه موارد متاسفانه د دوی په رهبری توپ کې موجود دی او هیڅ کله به دوی ونه وایي چې موږ د اصلي علوم په مقابل کې دروځو یا مثلا هغه نه قبولو دا به هیڅ کله ونه وایي مګر د دوی په اعمالو کې دا لیدل کیږي دا چې دوی همیشه وایي چې تعلیمي نصاب باید حتما تغییر پیدا کړي یعنی څه مخکې په تور د مثال کړه چې موږ په مکتبونو کې او تر تقریبا دا یوازې دا روسي شل کلن جمهوریت نه شیم مخکې دا غنه او مکاتبو کې تفسیر شریف موجود بو دینیات بو قران کریم بو عربي ژبه حتما تدریس کېدل نو دوی کومه مسائل سره مشکلات لري دغه مزامي خو هر شوی نصاب دی معلوم دار خبره ده چې دوی دا د اصلي علوم سره په ټکر کې واقع دي او دغه پلمی چې کوي دغه بهاني چې کوي هیڅ کله به دوی په داګه ونیسي ویلي چې موږ څه غواړو مګر په عملی اجراءاتو کې د اجراءاتو په دګر کې متاسفانه دوی د ټولو عصري امکاناتو سره په ټکر کې دي حتی د شهري امکاناتو د فرهنګ تازه تاسو وګورئ په تور د مثال دوی همامون هم د اوس بند کړی دي د شیزه ارشګاوي بند شوی مکتبونه نشته دي شزه د پاره د شپږم تولګینه پورته عالی مؤسسات نشته دي او په هر مور کې حتی د دغه لوحې چې دوی د یو نیم مکتبونو او پانتونونو څخه راښکته کوي او حتما سم خبره ده په افغانستان کې پښتو او دری دواړه رسمي ژبه دي بیا چې ملي ژبه ورته ویل کیږي ملي ژبه اصلا د معنایي لحاظ غلطه خبره ده
هر څه چې ملي یوازې د همغه هواد په دننه کې د استفاده ور دي بهر باید ورته استفاده ونی سي کوم ژبه او کوم هواد کې ملي ژبه ده چې بیا بهر کې څوک حق استفاده ورزنه نه لري یعنی یو تعداد اصلاحات دوی په ډیر غلطه شکل باندې ورزنه استفاده کوي او غلط مفکوره او انتقادی مفکوره ته لا پس لمن به چې متاسفانه دوی د باید دغه موارد سره دغه وکی کنه نو په افغانستان کې یو څو قومونه شتون لري نه او یادې او نه اتیادې یو څو محدود قومونه دي زه حتی کولی سم چې نمونه واخلم تاجک اوزبک پښتون بلوچ نورستانی پشهي دا چې دوی دا په تور د مثال یو تعداد نوري پامیری او نه پیژم لفرای دغه موارد اصلا د قومي له لحاظ نه وو او نه دی سید عرب کم سید تاسو لیدلی چې عرب نه کم عرب چې سید کیږي دا سره کم دغه موارد ته متاسفانه نور کسان لمن وهلی وو او دوی ورزنه مدافع کوي او د افغانستان په قومي امور کې په قومي چارو کې لاسوهنه د دوی په ضرر او د افغانستان په ضرر بله بله آشفت صاحب تاسو یو شمیر موارد ته یو شمیر ځانګړتیا او ته د خپل خبرو په ترڅ کې اشاره درلودلې چې باید دغه موارد کې چې د مثبت بدلون راشي تر څو د خې حکومت ولې لاستراوړنې موجوده وسی پرته لدې د سنور سره ځانګړتیا وي تاسو اوس ویني ځکه دلته ځینې داسې ټکي هم شته ځینې داسې موضوعات هم شته چې د نړیوالو لوري هغه ستایل شوی دي ستاسو پاند باندې هغه څه دي چې د تیرو حکومتونو څخه په مثبت توپیري شکل باندې اوس شتون لري دا چې مثلا د اداري فساد امداوس لښوی رشوت یا بد اخستل لښوی یو تعداد عمراني اجراءات په شتوګه امداوس جریان لري دغه موارد ته خصوصا د اول راتلونکي وخت کې کله چې د محلي قوتونو شتون چې هر یو د پاتک په شکل په افغانستان کې شتون درلودل دا چې سره ټول شول دا دوی شا اجرا دي مګر دوی به په خپل اجراءاتو کې متاسفانه د دې خاطر چې مطبوعات چندان وسعت نه لري خپل امکانات له لاسه ورکړي خلک په باور نسی کولی امداوس دوی د باید د عمراني چارو په څیر په فرهنګي امور کې هم باید تغییرات راولي او دغه د شریعت څخه یو خاص قرائت چې د طالبانو ګرو ورزنی لري دغه موارد باید په عمومي توګه شریعت په افغانستان کې مخکم موجود وو اوسم دی دوی د شریعت نه ځان ته باید یو خاص وسله جوړ نه کی حکومت د دوی په لاس کې دی یو غنیمت په توګه باید ونه شمیرل سي دا د خدمت کولو د خاطر یو دستګاه دی چې باید بیرته خپل اصلی موقعیت ته وروګرځي او تخصصي چارو ته باید دوی توجه وکړي که څه هم دوی په تور د مثال ملایان د وزیرانو په حیث شتون لري ودی لري مګر نور اجراءات باید مسلکی کسانو ته ورکړي نو کله چې دوی دا کار نه کوي او همیشه یوازې غواړي چې د دوی د کسانو او غړو اعضای باید په افغانستان کې حتما ټول امور ته دوی لاسرسي ولري او د دوی تر ولګي او کنټرول لاندې دغه موارد ته باید تغییر ورکړي کنه نو د خلکو راضي کېدل او د خلکو غوښتنه به په دغه شکل باندې معلوميږي چې دوی خپل نظر لاندې نه لري او د پراتلونکي کې به ډېر منفي او غلطي اغیزه به نور هم بله آشفت صاحب تاسو اوس یو شمیر مثبت ټکو ته چې هغه د اسلامي امارت حکومت په وخت کې دغه مثبت کړنې هم شتون لري وړاندې مو یو شمیر نور موارد ته اشاره درلودل چې باید په هغه کې مثبت بدلون راشي هغه موارد چې تاسو یادونه وکړه چې باید مثبت بدلون پکې راشي همغه موارد څومره اوسنی حکومت برخلیک د متزلزل حالت سره مخامخ کړی دی کله چې عمراني چارې مختبه ولکېږي مګر فرهنګي چارې له نظر څخه ورزیدلې او بل دا چې هغه معیاري ملي ټکی او بین المللي ټکی
چې دوی د باید ورته پاملرنه وکړي نه کوي، نو دغه تحریمات په همدغه شکل به پاتې شي، او کله چې دوی نشي کولی د نورو هوادونو سره په قانونمنده توګه خپل اړیکه ولري، نو په راتلونکي کې په اوږدو مودو کې به افغانستان ته ډېر زیانونه ورسوي. زه فکر کوم چې دوی د باید افغانستان د یو هیواد په حیث په نړیواله کچه باید درناوی وکړي. متاسفانه د دوی دغه لیدلوری دومره اشتباه دی، دومره غلطه لیدلوری دی چې افغانستان دوی اصلا د یو هیواد په کچه نه ګوري. دوی داسې فکر کوي چې موږ هر څه چې کوو دا زموږ حق دی، حتی یعنی دغه مسایل دوی ته تفهیم سوی نه دي. نو که دوی متخصصو اشخاصو ته مراجعه وکړي، د دوی په منځ کې خصوصا درنه په افغانستان کې خلک پر دغه مسایلو باندې ډېر آگاه پوهان کسان استادان موږ لرو چې کولی شي د کار تجربې هم لري، مګر د دوی اجراءات او د دوی لیدلوری بالکل اشتباه دی، ده ته باید تغییر ورکړي. تاسو د لیدلوري یادونه وکړله چې د اوسني حکومت په ټوله کې لیدلوری چې دوی لري هغه په ټولیزه توګه باندې ناسم دی، خو بیا دلته یادونه کېږي چې افغاني کلتور ته په کتلو باندې یا په ټوله کې شریعت ته په کتلو باندې هغه څه چې دوی وایي تر ننه پورې د افغانستان لپاره مثبت واقع شوي دي، او دوی په دغه برخه کې کار کوي. په دې تړاو باندې ستاسو ارزونه څه ده؟ اور کله چې موږ افغانی کلتور وایو، اساسا کلتور د هر هیواد په تړاو بالکل ځانګړی شوی نه دی. په افغانستان کې هم که موږ افغانی کلتور ته ډیر توجه وکړو، ګوري زموږ افغانی کلتور چې په لغوي لحاظ اشتباه خبره ده، د زموږ د اسلام څخه ډیر بیرته پاتې کلتور دی. په اسلام کې راغلی چې کله چې مثلا یو جلکۍ واده کوي یا یو سړی واده کوي، هغه دا امکانات لري چې پخپله دغه تقاضا وکړي، دغه خاصګاري دی پخپله وکړي، او د واده لپاره څه ضرور دی. په اسلام کې شرایط ډېر نورمال عادي او ډېر بشري امکانات دي، مګر زموږ په رسم و رواجونو کې، زموږ په دودونو کې، زموږ په عناناتو کې متاسفانه دومره جنجال دی چې یو اکثریت تعداد حتی د خپل رای د وړاندې کولو امکانات هم نه لري. موږ هغه ته پدر وکیل په تور د مثال تاکو، یا د هغه پوښتنه اصلا نه کوو، وایي چې کله چې هغه چوپي او څه ونه وایي، د هغه غلیتوب، د هغه چوپتیا د منلو امکان او ور موږ تعبیروو، دا په اسلام کې نه دی راغلی. تاسو د تاریخي لحاظ پر دغه مسایل باندې شمه معلومات لري، یعنی زموږ عنعنوي کلتور او دودونه د اسلام څخه ډیر بیرته پاتې لري. ډیر دغه مسایل ته باید تغییر ورکړ شي. بله مننه آشفت صاحب، کور مودان چې وخت مو راکړ. ساتنه مننه، ژوندۍ اوسئ. د سیاسي چارو شنونکو هغه لې میرویس آشفته او چې پاس کې را سره وسم د ملرو لادمي ورسته د خبرونو دوام. ستړي مشي د خبرونو دوام ته بخیر غلې. د افغانستان لپاره د پاکستان ځنګړي استازي د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو له عالی کمشنر سره د افغانستان په تړاو خبري کړې دي. افغانستان لپاره د پاکستان ځنګړي استازي آصف علي دوراني پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو له عالی کمشنر اف لیف ګراندي سره په پاکستان کې د افغانستان د روان وضعیت په تړاو خبري کړې دي. دوراني ویلي چې د دې ناستې تمرکز د افغان کډوالو د داوطلبانه ستنیدنې پر موضوع و. دا یادونه ورده چې د ورستیو کې په پاکستان کې د افغان کډوالو د نیولو لړۍ چټکه شوی، او یاد هیواد پولیس په بیلابیلو بهانو افغان کډوال زندانونو ته اچوي.
د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی د ایران د خراسان رضوی ولایت د والی په مشرۍ اقتصادي او سوداګریز پلاوي سره کتلی دي. په دې کتنه کې امیر خان متقی ویلي چې د افغانستان کې د امنیت د نشه توکو تولید ستونزې حل شوي او پخوا په پرتله د سوداګرۍ او اقتصاد همکاریو لپاره زمینه برابره شوې ده. متقی د ایران او افغانستان ترمنځ په سیاسي او اقتصادي برخو کې د ښې همکارۍ یادونه کړې ده او هم یې له نړیوالو سره د افغانستان تعامل اړیکې د پرمختګ په حال کې بلل دي. ورته مهال د ایران پلاوی مشر د هرات ورسې زلزلې له کبله د مرګ ژوبلې او اوختي زیانونو په اړه خواخوږي ښودلې او له سوداګریز پلاوی سره یې کابل ته خپل سفر له لاسته راوړنو ډک ولل دي. یعقوب علي نظري ویلي چې د دواړو هیوادونو د اړوندو وزارتونو ترمنځ د کاري او تخصصي همغږۍ لپاره د ځانګړي ټیمونو رامنځته کول د لا زیاتې همکارۍ او پرمختګ لپاره نوی ګام دی او هیله یې ښودلې چې ډېرې لاسته راوړنې به ولري. فاریاب کې زرګونه کیلوګرام تاریختيري درمل او خوراکي توکي سوځول شوي دي. فاریاب د خوړو درملو ملي ادارې امریت له لورې په تیرو دریو میاشتو کې د دغه ولایت له 433 هټیو څخه 2315 کیلوګرام تاریختيره خوراکي توکي او درمل راټول او سوځول شوي دي. د یادو توکو د سوځولو پر مهال د دغه ولایت د خوړو او درملو ملي ادارې امیر عصمت الله فدایي ویلي چې په تیرو دریو میاشتو کې د ولایت په کچه له 433 هټیو څخه څارنه کړې چې په ترڅ کې یاد توکي او درمل راټول شوي دي چې ټولي زرسخت یې 2420 افغانۍ کېږي. د نوموړي په وینا د دغه ولایت د ښار او ولسوالیو په کچه د خوراکي توکو او درملو د څارنې او راټولونې بهیر لا هم دوام لري. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې هم بېلابېلو ولایتونو کې زرګونه کیلوګرامه تاریختيره خوراکي توکي او درمل راټول او سوځول شوي دي. پکتیا کې د 2.2 میلیونه افغانیو په لګښت د یوه سربند او کانال د جوړېدلو چارې پیل شوې. د پکتیا ولایت د جانیخیل ولسوالۍ په ورګون سیمه کې د دغه سربند او کانال لګښت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت ته پراختیا بودیجې څخه ورکول کېږي. د دغه پروژې رغنیزې چارې به په راتلونکي دریو میاشتو کې بشپړې شي چې ګڼو کسانو ته به پکې د کار زمینه هم برابره شي. دغه سربند او کانال د جوړېدلو سره به شاوخوا و اته سو جری به کرنیز ځمکه هم خړوب شي. روزګان کې د 22 کیلومتره سړک د جوړېدلو چارې پیل شوې. دغه ولایت چارواکي وایي چې په مرکز ترینکوټ ښار کې د ټولګټو چارو ریاست په مالي ملاتړ او د څلورمې پلې لیوا په تخنیکي همکارۍ پر 22 کیلومتره سړک د جغل اچولو چارې پیل شوې دي. د روزګان ولایت د مقام ویاند احسان الله حماس ویلي چې دغه 22 کیلومتره سړک د مهرآباد د سری اډې سیمې څخه پیل او تر پاته نومې سیمې پورې رسیږي. دا یادونې وړ ده چې تر دې وړاندې هم د یاد ولایت په بېلابېلو سیمو کې د حکومت په مالي لګښت یو شمېر سړکونه په اساسي او پاخه ډول رغول شوي دي. لا کابل سره د تعامل په برخه کې د نړۍ دریز کې نرمښت راغلی دی. کارپوهان وایي د ښځو او نجونو ته د کار او زده کړو اجازه ورکړه د داسې پراخ بنسټه حکومت رامنځته کول چې ټول افغانان پکې ځان وګوري کولی شي د افغانستان او نړیوالو ترمنځ رسمي اړیکې ټینګې کړي. دوی زیاتوي چې هغه هیوادونه چې له نړیوال مشروعیته برخمن دي د دایمي ثبات تر څنګ د سیاسي او اقتصادي ستونزو په حل هم برلاسي دي. څه باندې دوه کاله کېږي چې له نړۍ سره د افغانستان هر ډول رسمي اړیکې پرېږدي او د دغو اړیکو د بیا ټینګښت لپاره هڅې شوي خو لا یې جوته پایله نه ده ورکړې. پر افغانستان لګېدلو سیاسي او اقتصادي بندیزونو د عامو افغانانو ژوند تریخ کړی دی او اقتصاد یې مخ په ځوړ روان دی. تازه تحلیل دا دی چې په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان پر وړاندې د نړۍ دریز نرم شوی دی او باید ترې ګټه واخیستل شي. کارپوهان وایي د دې لپاره چې افغانستان خپل نړیوال حیثیت او حکومت مشروعیت ترلاسه کړي په کار ده چې په کور دننه ځینو سیاستونو کې بدلون راشي او د نړۍ هغه غوښتنې چې له اسلامي ارزښتونو او افغاني کلتور سره په ټکر کې نه دي باید عملي شي. باید د خبرو د لارې څخه د دینی علماو په ګډون باندې ژر تر ژره حل سي، ښوونځي پرانیستل سي تر څو چې افغانستان خپل نړیوال حیثیت ترلاسه کړي او اسلامي امارت خپل مشروعیت ترلاسه کړي.
باور دا دی چې د نجونو زده کړو ته د اجازې ترڅنګ د داسې پراخ بنسټه حکومت چې ټول افغانان یې د ځان وګڼي رامنځته کول کولی شي چې د افغانستان د نظام او نړۍ ترمنځ پرې سیاسي اړیکې یو ځل بیا ورغوي او حکومت نړیوال مشروعیت ته ورسوي. بهتر است حکومت سفارت فعلی افغانستان هم در زمین اقدامات جدی نموده، به این بهانه جویی ها و انتقادات جامعه جهانی نقطه پایان گذاشته، اجازه دهند تمام ملت ها و اقوام افغانستان در حکومت آینده افغانستان سهم داشته باشند تا امنیت مردمی و ملی را به دست بیاورند. د چارو پوهان وای رسمیت پیژندنه د هیوادونو کورنوی او بهرنوی ستونزو د حل لپاره مهمه مسله ده او هغه هیوادونه چې له نړیوال مشروعیت برخمن دي امنیت په دایمي ثبات بدل شوی او اقتصادي ستونزې هم حل شوې دي. رسمیت پیژندل د دولتونو تر ټولو مهم لومړیتوب ده، ځکه د نړیوال رسمیت پیژندلو سره نه یوازې د دولتونو مشروعیت تړلی بلکې د دولتونو راکړه ورکړه د هغوی سیاسي اقتصادي تعاملات له نړۍ سره په کور دننه د ولس د باور جوړونې په برخه کې پرمختګونه او په لویه کې د امنیت تبدیلیدل په ثبات باندې دې کې ډېر زیات مهم کردار لوبوي. د دې ځنډېدل د نړیوال رسمیت نه ترلاسه کول دا د افغانستان ستونزې او کشالۍ ژوروي، نوی مسائل راوړاندې کوي، ولسي بې باوري زیاتوي. موږ ته پکار دي په دې برخه کې چې کوم خنډونه دي هغه کور دننه ځینې مسایل دي او که نړیوال او سیمې په هغه باندې فکر وکړو، ولس سره مشوره وکړو او د هغو خنډونو د لرې کولو لپاره هله ځله وکړو. د رپورټونو له مخې چې تازه افغان حکومت د انګلستان هیواد څلور وګړي چې د افغانستان د قوانینو د ماتېدو په تور نیول شوي وو خوشي کړي او اوس د برتانیا حکومت د خپلو اتباعو د خوشي کېدو هرکلی کړی او له کابل یې بښنه غوښتې چې وګړو یې د افغانستان له قوانینو سرغړونه کړې وه. د انګلستان دغه دریځ ته په کتو هیلې دا دي چې نړۍ د افغانستان پر وړاندې خپل دریځ نرم کړی دی او باید د سیاسي اړیکو د ټینګښت لپاره له دغه ډول دریځه ګټه واخیستل شي. له پاکستان څخه نږدې 3000 افغان کډوال هیواد ته راستانه شول. د کډوالو چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه کډوال د تلې میاشتې په 13مه له پاکستان څخه هیواد ته راستانه شوي دي. په خبر پاڼه کې د تورخم کډوالو چارو د امیر له قوله ویل شوي چې دغه 1518 کورنۍ چې 2901 تنه کېږي د تورخم له لارې هیواد ته راستانه شوي دي. د مسؤلینو په وینا یاد کډوال له ثبت او راجستر وروسته د مرستو ترلاسه کولو په موخه د کډوالو نړیوال سازمان ته ورپېژندل شوی دی. دا یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې پاکستاني پولیسو په یاد هیواد کې د افغان کډوالو د ځورولو لړۍ پیل کړې چې له امله یې هیواد ته د افغان کډوالو د راستنېدلو بهیر چټک شوی دی. په همدې حال کې له ایران څخه هم له 3000 زیات افغان کډوال هیواد ته راستانه شوي دي. د کډوالو چارو وزارت له لورې په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د ایران څخه 3000 او 140 تنه افغان کډوال د تلې په 13مه په خپله خوښه او جبري توګه هیواد ته راستانه شوي دي. په خبر پاڼه کې د اسلام کلا بندر د سرحدي امر له قوله ویل شوي چې په یادو راستنېدونکو کې کورنۍ او مجرد کسان شامل وو چې له ډلې یې 212 تنه د مرستو په موخه د کډوالو نړیوال سازمان ته ورپېژندل شوي دي. د نوموړي په وینا چې له یادو کسانو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې هم شوي دي. دا یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې له ایران څخه هم هیواد ته د افغان کډوالو راستنېدلو لړۍ چټکه شوې ده. بغلان کې په نشه یي توکو د روږدو 3 کسانو درملنه شوې ده. بغلان امنی قمندانۍ مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې په نشه یي توکو د روږدو کسانو درملنې له مرکز څخه په نشه یي توکو د روږدي 3 کسان د درملنې وروسته خپلو کورنیو ته سپارل شوي دي. د بغلان د امنی قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیر محمد نبی کامران وایي چې په دغه ولایت کې 3 تنه په نشه یي توکو د روږدو کسانو د درملنې د 15 دورې په تېرولو او د پوره روغېدلو وروسته بیرته خپل کورنیو ته سپارل شوي دي. د کامران په وینا په تېرو 2 کې 3103 په روږدي کسان تر درملنې او رغېدلو وروسته خپلو کورنیو ته د نشه یي توکو سره د مبارزې پولیسو له لورې سپارل شوي او څه باندې 200 روږدي کسان لا هم د درملنې په موخه په کمپونو کې تر درملنې لاندې دي.
پکتیا کې نږدې 8000 بزګرانو ته د غنمو اصلاح شوي تخمونه ویشل کیږي. یاد ولایت د کرنې ریاست مسؤلین وایي چې د افغانستان لپاره د ناروې کمیټې له لورې دغه ولایت مرکز ګردیز په ګډون 1400 کې پر 1800 اړمنو بزګرانو د غنمو اصلاح شوي تخمونه او کیمیاوي سرو ویش پیل شوی دی. د دغه ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ رئیس عبدالرؤف سعید ویلي چې هر بزګر ته 50 کیلوګرامه اصلاح شوي غنم، 50 کیلوګرامه توره سره او 50 کیلوګرامه سپینه سره په وړیا ډول ورکول کیږي. د مسؤلینو په خبره د غنمو اصلاح شوو تخمونو د ویش موخه د اړمنو بزګرانو لاسنیوی او ملاتړ دی. د یادونې وړ ده چې تر دې وړاندې یادو بزګرانو ته د افغانستان لپاره د ناروې کمیټې مسؤلینو له لورې د اصلاح شوو غنمو د کښت او د کیمیاوي سرې د کارولو په اړه پوهاوی هم ورکړ شوی و. بیا هم خرغلی د کابل سره د تعامل په تړاو باندې ویل شوی دی او داسې څرګندونې شتون لري چې اوس مهال اوسنی حکومت یا په ټوله کې افغانستان د نړیوال تعامل ته نږدې شوی دی. دا چې څومره نږدېحت شتون لري او په دغه برخه کې باید څه کارونه وشي په دغه موضوع د لاړې بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د سیاسي چارو شنونکي ښاغلی عزیز معارج دی چې له دوی سره به په دغه موضوع باندې لا ډېر بحث ولرو. فکر کوم په اړیکه کې ستونزه ده، وروسته به دغه بحث ته ادامه ورکوو. اوس به د خبرونو دوام ته ورشو. د هرات په څلورو ولسوالیو کې بیا ځلې شدید زلزلې کورونه وران کړي دي. ځایي مسؤلینو د یادې زلزلې له امله د اوښتې مرګ ژوبلې شمېرې نه دي په ډاګه کړې، خو د هرات حوزوي روغتون ته شاوخوا 80 ټپیان لېږدول شوي دي. بلخوا د حکومت مرستندویانو له لورې په هرات کې له زلزله ځپلو سره شوې مرستې کافي نه بولي. د اقتصاد وزارت چارواکي وایي تر اوسه د کنټرول ادارې لخوا شاوخوا 15,000 زیانمن شوو کسانو ته مرستې برابرې شوي دي. د دوی په خبره 112 مرستندویو موسسو ورسره د مرستې ژمنه کړې او دغه مرستې به په پوره روڼتیا زیانمن شوو کسانو ته وویشل شي. چارواکي که څه هم یو شمېر زیانمنو کورنیو ته د مرستو د ویش خبره کوي، خو زیاتوي چې تر دې دمه راټولې شوې مرستې کافي نه دي او لا زیاتو مرستو ته اړتیا ده. په عموم کې دغه کومکونه چې د هرات ولایت د خلکو سره کیږي، د ولس سره کیږي، دغه کومکونه کفایت نه کوي، ځکه دا کومکونه داسې کومکونه دي چې هغه یا به د هغه چا د پاره کیږي چې هغه ژوندۍ پاتې شوی. په زندجان ولسوالۍ کې تقریبا 8 کلی پر شاوخوا خو دا رقم دی چې هغه ډیر کم ژوندۍ خلک پکې پاتې دي، اکثریت شهیدان شوي دي. بلخوا زیانمن شوي کسان وایي خپل هر څه یې د زلزلې له امله له لاسه ورکړي او له حکومت او مرستندویو موسسو غواړي چې له ژمې وړاندې ورته سرپناه جوړې کړي. خواسته می دارم کې باقي مونده های که هسته نیاز به هر چیز داره، هیچی نمانده که از پوشاک و از خوراک و از مواد غذایی و بعد از اون مالی که باقی مونده از هر تعداد خانواده ای که یکی دوتای باقی مونده، این مال ها نی سرپناه داره و نی هم آزوغه. په همدې حال کې د هرات عام وګړي هم د زلزلې له ویرې سړې شپې د سړکونو پر سر سبا کوي. دوی وایي د شپې لخوا هوا سړه او ماشومان یې له ګرمایشي امکاناتو بې برخې دي. دوی له حکومت څخه غواړي چې ورته د شپې سبا کولو لپاره خیمې او نور توکي ورکړي. مشکلات زیاده، بچه ها ناجور هم، هوا سرده، سر صدا هست. گفتن ورتگه امکانات نیه، آب و غذای نیه که آدم عدسی بزید دسترسی داشته باشید. دیگه ترس هم اینه که به خونه هم که میری میترسی که یک ده همینی زلزله میشه. چهارشنبه سهار شاوخوا 5:30 یه وار بیا هرات د شدید زلزله شاهد و چې خلکو ته یې درانده مالی زیانونه اړولي او شاوخوا له 80 څخه زیات ټپیان هم د هرات حوزوي روغتون ته لېږدول شوي دي.
یو ځل بیا هم خرغلی کابل سره د نړیوال تعامل پښتون باندې خبرې کوو. په دغه موضوع د لړۍ بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د چارو شننکې هغلی عزیز مارج دی چې ورسره به بحث ولرو. مارج صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلی بحث ته. تاسو سلامونه وړاندې کوم تاسو خريکي همکارانو ته، قانون لیدونکو او اوریدونکو ته. علیکم سلام، بیا هم تاسو ته ښه راغلاست. وایم مارج صاحب، راځو بحث به د تعامل څخه پیل کړو. کابل د نړیوال تعامل په کومه کچه کې دی؟ ګوره، که د تعامل خبرې نړیوالو سره افغانستان تعامل لري، تعامل یا رابطه او معامله، راکړه واکړه، تګ راتګ، دا خو چې ورته ګورو تقریبا 15-16 سفارتونه د خپله د افغانستان په بهر کې فعالیت او همداسې همدغه حدودا 15 سفارت بهرني په ګډون د ملګرو ملتونو سازمان په افغانستان کې عمر هم کار کوي، بهر هم رسمي کار نه کوي. تګ راتګ شته، پلاوی د افغانستان په لوړه کچه باندې په لوړو نړیوالو ناستو کې، د سیمې ناستو کې، ګاونډیو هېوادو کې ګډون کوي. پلاوی بهرني راځي، د ملګرو ملتونو سازمان نړیوالې ته زبرځواک هېوادو پورې پای افغانستان تګ راتګ کوي، سوداګري چا روانې دي، الوتکې ځي او راځي. نو که تعامل ته وګورو، د پردې تر شا پورې هر څه سم روان دي، ظاهرا یا په رسمي لارې چې موږ افغانستان په رسمیت پېژنو. مهم په افغانستان کې امریکا له 10 کاله په افغانستان کې جګړه کړې وه، دلته اشغاله کړې وه او د ده متحدین دلته راغلي وو. دلته که وګورو، خو له امریکا سره مستقیم من د طالبان هره ورځ ناسته شته، هغه په دې معنا چې د طالبانو دفتر په دوحه کې شته. دوحه یعنې لویه پیاتي د امریکا. امریکا د دوحې یا قطر هېواد په 1901 کال کې له سعودي عربستانه دا خاوره جدا کړله، د خپل ځان دپاره، د نیکسن په وخت کې دغه هېواد ځان ته جوړ کړه، لکه یو ولایت، لکه یو سیمه، لکه یو هډر، لکه یو سټېشن. او دلته یو ګرب یې کېنوه، چل تر سره ورته وویل چې دلته کېنونه، حکومت کوه، ته پاچای غوښه خوراو، ډوډۍ خوراو، چای څکو، کرار کېنه، غرض مه کوه. غرض دې وکړه کوم خلاف پالیسي دې عمل وکړه، بل څوک کېدو. موږ ورته ګورو همدا اوس یو ډېره لویه دوه دانې اډې پوځي د امریکا په ډېر وړکې جغرافیه کې، له کابل نه د قطر جغرافیه وړه ده، په داسې ځای کې دوه لویې اډې او نورې وړې وړې اډې سټېشنونه د امریکا سره لویه پیاتي ده. نو خپله په قطر کې اوسېدل دفتر زر معنا داسې، واشنګټن کې طالبان دفتر دی او یا سفارت دی، دا یو مسله ده. که څه مثلا زه په خپله یو چا ته لاړ شم خبرې ورسره وکړم، او یا د ما په نوم باندې یو احمد یا محمود یا کلبي یو څوک ولېږم، خو یو شی. نو تعامل ته که وګورو، مناسبه سل نړیوالو سره، اما دا چې هغه شکلي او ظاهري شکل ولې نشته، دلته موږ نړیوال نشو ملامتولی، دا حقیقت به دوی. بله، مارج صاحب، تاسو یادونه وکړله چې اوس تعامل شتون لري، او تاسو هغه مواردو ته هم اشاره وکړله چې د تعامل ښکارندوینه کوي. کله چې تعامل شتون لري، اندېښنې لیسې دي که نن تعامل غیر رسمي دی، سبا رسمي کېدلی هم شي؟ لا، دا دا مسلې ته زه راتلم چې رسمي کېدلو مسله دا ملامتي په نړۍ موږ نه شو اچولی، دا کې خپله طالبان ملامت دي، ځکه دلته نقص د حقوق د بشر موجود ده. عملا انجون خوزی تا نپر خودل کیگی بدون لشرعی موجب نه، بدون لشرعی دلیل نه، چرا اوزی طالبان وی زانو تا ملا و مولایی و غط علمان دی دین وی را اوزی شرعی اوکم وی تاسی منگتا آیات منگ تو وی، عدیس منگ تو وی، جمع کد پده که سوی ده، که کیا سوی ده، بسم الله بسم الله پده من پوسی، اما دوی دیکن نلری قانونی و طبی و ذاتی و تعاملی دلیل هم نه لري. نو بیا په کوم حق ته څوک یې څه کاری، ولې د خلکو د اولاد له ښوونځیو نه منع کوې؟ دا هم دلیل نه لري. په لویو لویو مجالسو کې، په دنیا کې، په دوګنډه، په کورډنه، چا پوښتنه تلو کې سر ټیټ واچوي، نو بیا ضرورت چې لکه ووایه که په دوحه کې کوم پټ تړون سوی په دې حکه باندې، هغه دې هم ووایه چې دلته افغانان سره کښېني، درګاس یو حاله لاره پیدا کړي، یا ښځې کار ته دندې ته نه پرېښودل، دا په خپله قصاصي قانون جوړول، کابینه مثلا موقته کابینه تر څه وخته پورې منځمهاله، ولې لویه یا مثلا دایمي کابینه نه جوړوي؟ همدغسې د زعامت ادرس دغه بعضې نواقص دي، مثلا
د بلګي په توګه بارنای حواله کې انګلیسي فورنیا ویلامه ورکړه نظام یا امریکا څنګه نسی کولای زکات خزي راپورته کیږي په ضد حکومت دلته معمولا دغه وکیلان یا وزیران یا څوک چې تیریږي بیا څه پکاري دوی په بوتلو باندې په پیپسي بوتلو په بوټو په میوو په هګیو په دې باندې بیا ولي وار پکې مستقیمه چیغې ورته وایي چې ول څه کار دی کړی دا ښارونه څه دي یا ښځې دلته انجلکان رایه ورکوي اوس جو بایدن ته مثلا یا ترامپ ته هلته ټاکنې را روان دي امریکا کې نیمه برخه د هېواد دوی ته رایه کاروي نو بیا دوی ورته رایه نه ورکوي ورته وایي چې تاسو هلته نقص کړی دي حکومت دلته بیا خپله دغو نړیوالو کچه باندې اندازه بر ځواک وي او دوی خپله د ملل متحد سازمان جوړ کړی یا هغه ته بودیجه ورکوي هلته شورا د حکومت بشه خو ته یو نړیواله اعلامیه ده په نسات سرتر کار دی جوړه سي دا هم دوی جوړه کړې ده بیا دوی خو نه ځکه دا نقص کړي و طالبان نن کې مونږ ټول شرایط دنیا منلی یو اما دوره یو ځان ته نه وایي دا سبیل ته نه وایي چې ښوونځی د نجونو پیل شوی نه نو بیا څنګه دا کې څومره شرایط پوره کړي او په ځینې وخت کې بیا وایه دا زموږ کورني مسایل دي صحیح ده په کوم ډول ته حکومت جوړې شکل د اداره د څه رقم ده امیري ده پادشاهي ده یا څه جمهوري ده ټاکنې دي بدون ټاکنې دي امپراتوري کې دیکتاتوري کې دا یې تا کورنۍ مسله دا دنیا کې ستا دلته په سعودي عربستان کې هم پادشاهي ده په اسپانیا کې هم ده په انګلستان کې هم ده پلار یا مور چې مرسې بیا زوی پاچا کېږي که مور یې ملکه وي نو یې اتما پاچا کېږي هلته هم ټاکنې نشته دا یې تا کورنۍ مسله ده دا څه کابینه کې څوک راولې څوک وزیر کې څوک راوځي کې دا هم ته تا کورنۍ مسله ده بله مارک صاحب تاسو د خبرو په پیل کې تاسو یادونه وکړله چې اوس که رسمي تعامل نشته د غیر رسمي تعامل دلته شتون لري موخه څه ده د هېوادونو چې رسمي تعامل نه غواړي د افغانستان سره او بیا تاسو د پردې تر شا خبرې هم وکړلې چې پردې تر شا دلته نور څه هم شتون لري غیر رسمي راځي دلته مثلا تاسو به د دې شاهد وي اوس سفارتونه پرانیستي دي ډیپلوماټان شتون لري د غاړې کې لا هم دوام لري رسمي که نه وي د غیر رسمي څخه یې موخه څه ده ګوره رسمي خو ما ویل ته نړۍ کې یو څه اصول دي لکه د کورنۍ مسله مې یاده کړه دا یو کورنۍ کار ده اما بهرنۍ مثلا نقص د حقوق د بشر کېږي څه مثلا د ښوونځیو د نجونو په مخ باندې تړل دي ښوونځي او یا ښځې دندو ته کارو ته نه وي راوتل شوي یعنې د بشر حق تلف سوی ده په هر صورت نړیوال کې بیا چیرې په رسمیت وپېژني یا تعامل رسمي سره وکړي څومره دوی ملامتېږي دوی ناقضین د حقوق بشر کېږي دا خو واضح خبره ده اما دا د پردې ته تا پورې پرون دي او څلور زندانیان دې راخوشه کړی زه داسې کوم په قطر کې مستقیم له واشنګټن سره ناست دي دوی خو نړیوال خو مثلا غربي هیوادونه نه سي کوی د قضایه د افغانستان ځانونه لرې اوس خو پخواني وختونه زه څه راکړه راولي یا یې خپله راسې مستقیم اشغال کړي یا لاسپوچې ګوډاګیان کېنئ که کېنئ هم د خپلې خوښ کسان به کړي تر ډېره بریده پورې دغه مسایل اوس افشا سوی دی خپل ګوراګیان تقریبا سیاستونه کوي په دنیا کې کې نه و مار اصلا تا ګړو ته څو وخت ژمنې کاکرا پالیسی بل لکه پاکستان د څو ګورو عمران خان او دا کسان د امریکا په خوخه کې دي هغه په خوخه کې دي انګلیس په خوخه کې دي مار کاکرا بیا نو سیاستونه تغیرای نو غلا په دوی اوس غواړي په ډول د تجارت په نوم د مرستو په نوم د مورساتو په نوم باندې یا د ډیپلوماټیکو چینلونو رویا دوی اسیا افغانستان کې او ډول نه او ډول اړیکه ساتي شدید رقابتونه روان دي د شرق او غرب کله چې غرب او ترازی د قضایو کې زګرد خو جګړې دي او صاحب فلسطین او د اسرائیل مسله ده د اوکران مسله ده د ایران او د چین او د مسکو د دې په کتو سره دوی او ډول نه او ډول غواړي په افغانستان په قضیو کې اړیکه ولري بل مقابله بیا روسیا چې په کارته ګوري دام یې راځي اوس مثلا ګوري چین ته او سفیر راولېږه یا هلته د واخان لاره جوړوي مسکو فارمات جوړ کړ متقي یې وغوښته دلته خو هغه انګلیس او امریکا خو آرام نه پاتې کېږي خانقا هغه ته اوس ګوري یو شنه څراغونه ښیي مثلا پرون انګلیس ویل چې د طالبانو سره مرسته د افغانستان سره مرسته کول چې پیل کړه او پیل کول تعامل له طالبانو سره وکړه
او وسم کدی اداره او تو ویل خوایل دل او تو ویل تغییرات نه وی خوایل پر دا من در رابط ولری بل تر روسیا اوس غواړي چې مس رابط ولری دا غل شاله دا غل رقابتونه کدی تمنګ زیرک او خیاس او سر طالبات او ساکم دی ایو بهرنی پالیسی ورته ولری دې د ډیره ګټه پورته کیږي واکر ګټه پورته کیږي لکه دا اوس کوشتبه کانال د ځینو جوړیږي و خانه خان امریکا دا ملاتر کهی زکا مرکزی آسیای و دو تا تعدی جور کی سابا تا زی خط تا ایران تا تعدی جور دا منده آتو بم آره سلما بندور بندون جوری افتاکی گی دل دا به روسیا و افتاکی گی رازی بیا پا کنر پسیر که پا مشرقی پا دیجه که پا پاگلوی پاکتا که چکون بندون دیگه جوری چرا زا تخریج جور کی با با پاکستان دا و غرب تا دا د من په ګټه مند اوس ګوره د واخان سره جوړي چین سبا ته روسیه ګوره به چې له تورخم نه یا له سپین بولدک نه یو سړک یا اورګاډی را جوړ شي دا رقابتونه که دا درېم هېوادونه نړۍ هېوادونو ډېر پرمختګ وکړ ځکه دوی ورته سیاست درلود دوی ورته کاره درلود دوی ورته پالیسي درلودله ستراتیژي ورته جوړوله داسې بلانس سیاستونه تحلیل سیاستونه ګټه پورته کړله لوبې وکړلې سیاست یې وکړ دا نن سره اخر دومره پورې موږ کینو چې نه اوله سه فلانی دښمن ده فلانی کافر ده فلانی سر داسې وکړه فلانی داسې وکړه دنیا کې سیاستونه هر هېواد د خپلې ګټې پر بنیاد دي دغه دوه کاله څه باندې چې موږ له دنیا نه لرې پاتې یو احسان موږ وروسته پاتې یو موږ پرمختګ نه سو کولی دا د موږ په تاوان د نړۍ څه کوي جنگ مو افغانستان کې د 50 کاله جنگ په افغانستان کې وزه افغان مړ کېده مسلمان مسلمان وزه نن بیا روانې فلسطین ولایت څنګه کوو تر پر نه پورې ویلې چې اسلام آباد ته موږ نه ځو جهاد دي چې نه ځو طالبان یې ویلې چې دا خو هغه مداخله ده او موږ بهرنیو هېوادو کې مداخله بیا فلسطین ته ولی سي مثال یې ملاتړ ولی کوي بیا فلسطین پرېږده ته ورته راټکه پورې خپله خاوره واخله مسلمان سره کومک دا خو بل وطن مل ایمان هم د ایمان د په پاتې خاور د پاتې بله مری چې تاسو یم مثال د خلاص سیاستونه یې ستراتي دا فائدہ نه کې مونږ بد نړۍ چې څنګه سیاست کې چل کوي مری چې تاسو مونږ پیدا کانو کې پرې بله ورسته پښتنه په توګه که تاسو راته ځواب کوئ مارج صاحب څه کول په کار دي اوس تاسو یادونه وکړله چې غیر رسمي تعامل دلته شتون لري اسلامي امارت بیا یادونه کړې ده تېره ورځ تازه چې د نړۍ په دریز کې هم بدلون راغلی دی او اسلامي امارت ته څاره د تعامل په برخه کې دوی نرمښت ښکاره کوي په ټوله کې رسمي تعامل ته د رسېدلو لپاره هغه چې د افغانانو ګټې پکې خوندي وي څه کول په کار دي ګوره دغه چې غیر رسمي تعامل موجود او واقعا هغه د وینې په سترګه ټول وینې چې پلاوي ځي او راځي او سفارتونه دي او په دوه کې دفتر ده یعنې په واشنګټن کې دفتر ده د امریکا سره ناست دي دا د بهرنیانو په ګټه دي هغوی د خپلو موخو د خپلو اهدافو د خپلو ګټو لپاره دا جوړ کړي موږ دې نه ګټه نه شو پورته کولی دا واضح ښکاره خبره ده په دې به طالبان نه ځان غوري نه به ملت په سترګو خاورې اچوي غواړي چې خپله موږ هم تعامل وکړو موږ خپله ګټو تمیني ګټو خپله په منفیت باندې دا کار وکړو نو هغه شرایط چې نړۍ وړاندې کوي یا هغه اصول چې په نړۍ کې دي هغه باید پلي کړو دننه په کور کې مشورت باید ترلاسه کړو یا لویه جرګه باید جوړه شي که ټاکرې نه کېږي او په زمن کې دغه بعضې ناخوارې چې موجودې دي مثلا د نجونو ښوونځي په کوم دلیل ته څه کاره یې ولې د ښوونځي بند کړي دي د خپل غ اولاد د خلکو د توپک په زور باندې ښوونځی بند کړی دا د خلکو لاده وځي یا د 15 کاله په اوله دوره کې وکړي دا ظلم نه ده چې ولې دا کار کوي ښوونځی د خوښې دروازې دې خلاصې که ښځې دې بېرته حق لري خپل کار وکړي ډاکټران دي او انجینران دي او قدامان دي سیاستمداران دي مختلف مسلکونه لري بېرته به داسې خپل کار وکړو کار اهلې کار ته سپارلم یو تدبیر ده دغه اصلاحات د دین راولي نړۍ ته دی وایي چې تعامل وکړي ځکه افغانستان اوس پای کې افغانستان کې بدبختي چا ته راځي ملت د افغانستان ته راځي دوی خو هغه ناستې کران خپل معاشونه د 40 میل لپاره هفته کې راځي پیسې د نورې په پټه مند راځي وخې دي خوراک او موټر دي له کورسه دي ملت بشاره تبا کیږي او هرات کې زلزله کیږي دومره وه موږ قوت نه لرو چې هغوی له اوبه شخورو ټولې خاوره نه مرسته ده ډېره مننه مانا ده دا داسې نړۍ سره اړیکې لري ډیره مننه مارج صاحب کور ودان چې وخت مو راکړ
دا سیاسي چارو شنونکي هغلی عزیز مارجو چې باس کړه سره وسم د ملرولو د مې ورسره د خبرونو دوام. ستړي مشي د خبرونو دوام ته خرغلی. ځینې هیوادونو په هرات کې د خونړۍ زلزلې قربانیانو سره میلیونونه ډالر مرسته اعلان کړې ده. مسؤلین وایي په هرات کې د شوې زلزلې د زیانمنو سره د سعودي عربستان، ترکیې او ایران په ګډون یو شمېر هیوادونو نغدي مرسته اعلان کړې ده او په خبره یې له دې سره به د یاد زلزلې قربانیانو ستونزو ته رسېدنه اسانه شي. کارپوهان بیا زلزله ځپلو کورنیو ته د مرستو په رسولو کې د یو منظم میکانیزم پر جوړولو او شفافیت ټینګار کوي. هرات کې د زلزلې له امله زیانمن شو کسانو سره لا هم مرستې دوام لري. د یاد ولایت په زندهجان ولسوالۍ کې د زلزلې له زیانمنو سره د مرستو په اړه حکومتي مسؤلان وایي تر دې مهاله د ایران، سعودي عربستان، ترکیې، چین او جاپان په ګډون ځینو نورو هیوادونو د میلیونونو ډالرو په ارزښت مرستې کړې دي. دوی له دې کبله د یادو مرستو پولي ارزښت نه په ډاګه کوي چې په خبره یې ورته مرستې لا هم دوام لري. د قزاقستان هیواد لخوا یو تخنیکی ټیم سینه څلور غړي لري او د دې د کومکونو سره یو ځای هرات استول سوي دي. ورسره د متحده عربي اماراتو مرستې رسیدلې، سعودي عربستان کومکونو رسیدلې، ترکمنستان هیواد مرستې رسیدلې دي. هرات او د 200,000 ډالر د چین هیواد لخوا د بهرنیو چارو وزارت ته ورکړل سوي دي. د مرستې ورسي او د مرستې نن هرات ته ورسېدي. داسې ځینې نور هیوادونو هم خپل مرستې اعلان کړې دي. ځینې سره د ژغورنې درملو او روغتیایي برخو کې مرستې، خوراکي موادو او پوشاک په برابرولو کې د ترکیې، ایران، سعودي عربستان او ازبکستان هیواد لخوا بشر دوستانه مرستې سیمې ته رارسېدلې او د چین هیواد په ګډون یو شمېر نورو هیوادونو هم اړمنو خلکو ته د بشري مرستو وعده کړې ده. خو د سرې میاشتې ټولنه وایي د یادو مرستو په لړ کې چین 200,000 ډالر، ایران بشري مرستې او روغتیایي پرسونل، پاکستان خیمې، کمپلې او روغتیایي وسایل، ترکیې له 1500 کورنیو سره بشري مرستې، ملک سلمان خیریه بنسټ 2,000,000 ډالرو په ارزښت خوراکي توکو بستې هرات ته لیږلې دي. پورې ځینو هیوادونو او د ځینو هیوادونو ملي ټولنو افغانستان میاشتې ته د مرستې لاس ورکړی چې په دوی کې د چین هیواد شامل دی چې افغانستان میاشتې ته 200,000 امریکایي ډالر ورکړه. د ترکیې سره میاشت شامله ده چې افغانستان میاشتې ته زرګونه بستې توکي وسپارل. د ډنمارک سور صلیب شامل دی چې افغانستان میاشتې ته یوه اندازه نغدې مرسته ورکړې ده. د ملک سلمان خیریه بنسټ چې افغانستان میاشتې تیره ورځ 2,250 بستې خوراکي توکي وسپارل او نور به هم سپاري. د ایران سره میاشت شامله ده چې د یادو هیوادونو پر مرستو سربیره تازه اروپایي ټولنې د هرات پیښه زړه بوږنوونکې یاده کړې او د شاوخوا 4,000,000 یورو د مرستې خبرداری یې ورکړې. دا ډیره خوشنوونکې ده. په دومره زیاته کچه او ویجاړۍ وینو او ډیری کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی. نن موږ د 3.5,000,000 یورو په ارزښت د مرستو یو اضافه کڅوړه اعلانوو چې دا مرستې به زموږ د همکارانو لخوا د اغېزمنو خلکو سره د مرستې لپاره مصرف کړل شي. پر نړیوالو مرستو سربیره په ننګرهار، کونړ، نورستان، لغمان، بغلان، جوزجان، کابل، پکتیا، خوست، پکتیکا، کندهار، هلمند، لوګر، غزنی او روزګان ولایتونو کې هم له زلزله ځپلو سره د مرستو لپاره صندوقونه ایښودل شوي او د مرستو راټولولو یا د لړۍ لا هم دوام لري. د کونړ ځوانانو په کونړ مرکزي څلور لارې کې دلته د مرستې صندوق یې خیمې درولې ده. د پرون راهیسې ګڼ شمېر کونړیان راځي دي کې دولتي چارواکي او بېلابېل خلک شامل دي خپلې مرستې کوي. پرون 1,25,350 افغانۍ د مرستې لپاره راټوله شوې، نن هم دوام لري، سبا ته هم دوام لري. په ټولو وطنوالو مې غږ دی چې راشي او د خپلو اغېزمنو هیوادوالو سره مرسته وکړي. کارپوهان بیا وایي شوې مرستې دې د یوه ځانګړي میکانیزم له مخې وویشل شي څو په خبره یې ټولې زیانمنې شوې کورنۍ په برابره توګه تر پوښښ لاندې ونیول شي. کومک های بسیج شده از طرف جامعه جهانی و مؤسسات کمک کننده در یک فضای شفاف، سالم و با نظارت دقیق هم از طرف حکومت و هم از طرف نماینده های مردم و هم از طرف خود
مسئولین مؤسساتی که کمک میکنن به مردم برسه تا با سره لدی چې په هرات کې د شنبې ورځې د شوې زلزلې له امله ګڼو کسانو جسدونه لا هم ترې تم دي. تازه یو وار بیا هرات ولایت زلزلې لړزولې چې مالی او ځاني زیانونه لزان سره لري. بیا هم خرغلی په همدغه موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې زموږ همکار عابد مومن دی چې هرات ته تللی و او د اغزې څخه د خپلو سترګو لیدلې حالات به له موږ سره شریکوي. مومن صاحب، له هراته ستړي مه شئ، په خیر راغلی. ډېره زیاته مننه. سلام تاسو ته، ټولو درنو لیدونکو ته وخت مو په خیر. علیکم سلام، یو ځل بیا هم خرغلی. مومن صاحب، د هرات څخه د خپلو سترګو لیدلې حالات له موږ سره شریکوي. هلته وروستي جزئیات څه و؟ د مړو او ټپیانو شمېر په کومه کچه باندې و؟ بلې، لکه څنګه چې تاسو په جریان کې اسئ، د روانې ونې په پیل کې د شنبې په ورځ ماسپښینې شدیدې زلزلې د هرات ولایت د مرکز په شمول ګړې ولسوالۍ ولړزولې. خو زندجان بیا هغه ولسوالۍ وه چې د زلزلې له امله یې ګڼ مالي او ځاني تلفات لیدلي وو. موږ په دوهمه ورځ سیمې ته ورسېدلو. په سیمې کې هلته حالات ډېر ترینګلي وو. کله چې موږ لاړو هماغه مهال هم د ژغورنې ډلې په دې بوختې وې چې د خاورو لاندې ژوندي او هغه چې شهیدان شوي دي هغه راوباسي. موږ چې ورسېدو هغې وخت کې یو ویرجن حالات و. له لرو سیمو څخه هم خلک راغلي وو، چا د بلچې او کلنګ په واسطه باندې ځینې تخنیکي وسایل چې د دفاع وزارت له لورې هلته وړل شوي وو په هغې په واسطه باندې خاورې لرې کولې او انسانان یې راویستل. په خپله زه چې سیمې ته ورسېدم، هغه مهال یو کوچنی ماشومه چې تر ډېر خاورو لاندې وه د هغې جسد راوویستل شو. خو په لومړۍ ورځ چې کله زلزله رامنځته شوې، موږ چې په سیمه کې له خلکو سره خبرې وکړلې، هغوی ویل چې له زلزلې وروسته نظامي مسؤولین ډېر زر سیمې ته رسېدلي وو. د دفاع وزارت له لورې همدا ډول د استخباراتو ریاست له لورې عام خلک چې له زلزلې خبر شوي وو د ژغورنې په برخه کې هڅې کولې چې خلک له خاورو راوباسي. نو د ژغورنې هڅې په لومړۍ ورځو کې ډېرې بریالۍ پرمخ تللې وې، ځکه لومړۍ ورځ کې دفاع وزارت هم د نظامي الوتکو په واسطه باندې له سیمې خلک روغتونونو ته انتقال کړي وو. د هرات مرکزي روغتون ته همدا ډول د الفاروق کل اردو روغتونونو ته انتقال کړي وو، هلته تر درملنې لاندې وو. بیا دوهم ورځ چې کوم سیمې ته ورسېدو، هغه مهال هم پلټنې روانې وې چې انسانان له خاورو راوویستل شي. خو عملیات تر ډېره په لومړۍ شپه او هغه ورځ چې کله زلزله رامنځته شوې وه، تر ډېره بریالي ترسره شوي وو. خو بیا هم د هغه انسانانو پسې پلټنه روانه وه چې په تړاو اندېښنې موجود وې چې ګواکې لا هم تر خاورو لاندې به وي، ځکه داسې کورنۍ هم هلته شته دی چې د کورنۍ نور غړي په بهرنیو هېوادونو کې، ګاونډي هېواد ایران کې مزدورۍ لپاره تللي دي، او یا هم داسې کورنۍ وي چې هغوی ټولې کورنۍ په دغه پیښه کې شهیدان شوي. په تړاو یې څوک نه وو چې دقیق معلومات ورکړي چې دا څو تنه په کورنۍ کې وو، څو له خاورو راوویستل، ځکه یو ویرجن حالات وو. هر څوک په خپل غم کې وو، په خپل ویر کې وو، د خپل کور سره په څنګ کې ناست وو چې د خپل کور غړي له خاورو راوباسي. نو حالات ډېر یو ویرجن حالات وو. په سیمه کې د مرستو په تړاو که تاسو یادونه وکړئ، اوس د نړیوالو بنسټونو له لورې مرستې وشولې، همدارنګه په کور دننه باندې په بېلابېلو ولایتونو کې د مرستو لپاره صندوقونه ایښودل شوي وو. څومره په بیړه باندې دغه مرستې اړمنو خلکو ته، په ټوله کې زیانمنو خلکو ته ورسېدلې؟ په دغه تړاو که تاسو یادونه وکړئ. بلې، موږ چې په دوهمه ورځ کله سیمې ته ورسېدو، هلته هغه لومړی ډېر ټینګار چې د ژغورنې ټیمونو له لورې ترسره کېده، هغه د خلکو د راویستلو په برخه کې وو. خو مازدیګر چې موږ بیا ځینو کلیو ته لاړو، دا دیارلس کلي دي چې زلزلې ځپلې دي، او بیا خپلو کې سره یو څه ناڅه واټن فاصله لري چې یو کلي تقریبا نیم ساعت یا شل دقیقې لار ده چې د بل کلي ته ورځي. موږ چې کله هغه نورو کلیو ته لاړو، هلته هم افغاني سرې میاشتو نډې په لومړۍ برخه کې چې هغوی اقدامات ترسره کړي وو، هغه د لومړنیو خوراکي توکو مرسته وه چې سیمې ته یې رسولې وې، اوبه وې، نور خوراکي توکي، بسکټ وو چې خلکو ته یې ورکول. خو کله چې ماښام شو، موږ تر ماسخوتن تر نهو بجو په سیمه کې وو، هلته بیا هم د افغاني سرې میاشت ټولنې لومړنۍ غیر خوراکي توکي چې وو هغه خلکو باندې ویشل چې کمپلې وې د اوسېدو وسایل وو دای خلکو ته ورکول. خو هم خلک په هغه حالت کې وو چې د مرستو نه یې ډېره غوښتنه د خپلو د کورنۍ د غړو د راویستلو کوله، چې د خپلو کورونو خاورو تر څنګ ناست وو او په سر به یې خاورې بادولې، ویر به یې کول چې زموږ کسان لا هم تر خاورو دي او تاسې باید په دې برخه کې له موږ سره همکاري وکړئ. نو په لومړۍ ورځ مرستې په کم اندازه رسېدلې وو. خو هم په دوهمه او درېمه ورځ چې بیا موږ سیمې ته لاړولو، تر څلورمې ورځې پورې په سیمه کې بیا د دوهمې ورځې پرتله باندې زیاتې مرستې راغلې. افغان پانګوالو، همدا ډول خواخوږو افغانانو، د دې باوجوده نړیوالې کومې مرستې چې د نړیوالو بنسټونو لورې شوې وې، هغه سیمې ته را رسېدلې وې، په هغوی
وشل کېدلی خو په سیمه کې چې یو بل ښه اقدام ترسره شوی و هغه دا و چې د افغانستان میاشتې په رهبرۍ باندې یو کمیسیون جوړ شوی و تر څو دغه مرستو شفاف ویش ترسره کړي ځکه ځینې نور کلي په زندهجان ولسوالۍ کې موجود دي چې ویجاړ شوي نه دي هم د هغې سیمو څخه به خلک راتله او دلته به یې د قربانیانو په نوم باندې مرستې ترلاسه کولې نو د دې لپاره دغه کمیسیون د مسؤلینو په وینا موږ ایجاد کړل تر څو هغه مرستې چې سیمې ته راځي موږ یې په شفافه توګه تر اړمنو کورنیو پورې ورسوو بله مومن صاحب تاسې یادونه وکړه چې دلته د خلکو تر ډېره غوښتنه دا وه چې د دوی د کورنۍ غړي کوم چې د خاورو لاندې وو دا دې باید راوویستل شي خو اوس داسې ویل کېږي چې تر دې دمه پورې لا هم دغه عملیات بشپړ نه دي تر دې دمه پورې هم ځینې کسان دي چې د کورنۍ غړي یې تری تم دي د خاورو لاندې دي دغه عملیات څومره په بیړه باندې روان و که روان و بیا ستاسې د سترګو لیدلی حال په دې برخه کې بیا څه دی چې تر اوسه پورې ځینې کسان لا درکه دي بلې ما مخکې هم یادونه وکړله چې د ژغورنې عملیات په لومړۍ ورځ په ډېره تیزۍ سره ترسره شوي په دوهمه ورځ هم عملیات خو په درېیمه ورځ چې بیا موږ کله تر پایه هلته وو زموږ هغه عیني واقعیت دا و چې په سیمه کې هغه څوک چې له خاورو ویستل کېده کچه یې صفر ته رسېدلې وه ځکه ویل کېده چې ټول هغه انسانان چې تر خاورو لاندې وو راویستل شوي وو یوه یادونه ضروري بولم هغه دا ده چې په زندهجان ولسوالۍ کې چې کومې کورونه جوړ شوي دي هغه ډېر لوړې ودانۍ نه دي کوچني کورونه وو همه خاورې هم په ډېره کم اندازه باندې وي خو هغه د زلزلې د ټکان له امله چې کوم کورونه ویجاړ شوي وو هغه مکمل ختم شوي ویني د کور دیوالونه چتونه د کوټې ټولې راپرېوتې وي نو حتما چې دومره خاوره راغورځېږي حتما انسانان بیا پکې ورک وي خو پلټنې تر درېیمې ورځې پورې جریان درلودل له هغې وروسته دوی کوم کسان له خاورو نه وو راویستلي بیا هڅه دې پسې وه چې د کورنۍ د قربانیانو لپاره البته د کورنۍ وسایل وباسي هغه چې دوی ضرورت درلودل خو یو بله یادونه باید زه ضروري وبولم هغه دا چې تېره ورځ چې په هرات ولایت کې چې کومه زلزله بله رامنځته شوله چې د ریختر په کچه باندې 6.3 اټکل شوې وه د هرات ولایت د مرکز په شمول ځینې لورې ولسوالۍ هم ولړزولې چې رباط سنګي ولسوالۍ وه غوریان و انجیل ولسوالۍ وه چې دلته ځینې کورونه راوغورځول ټپیان چې کوم روغتونو ته انتقال شوي تر وروستي ارقام چې موږ د هرات حوزوي روغتون څخه ترلاسه کړي وه هغه دا و چې 140 تنه یوازې ټپیان روغتونو ته انتقال شوي وو او یو ښځینه چې شهیده شوې وه د هغوی په وینا چې د زړه ټکان له امله یې خپل ژوند له لاسه ورکړی مومن صاحب روغتیا خدماتو په تړاو باندې یادونه وکړئ ځکه طبیعي ده هلته خو ډېر کسان وو چې خپل ژوند یې له لاسه ورکړی وو همدارنګه ډېری یې بیا وو چې هغه ټپیان وو روغتیا خدمات په کومه کچه کې وو سیار روغتیایي ټیمونه هلته موجود وو تر کومې کچې دوی ته رسېدنه کېدله په دې تړاو معلومات راکړئ بلې په لومړۍ ورځ باندې یوازې هڅې په ژغورنې برخه کې ډېرې وې په دوهمه ورځ بیا هم ځینې ټیمونه د هرات مرکز له لورې سیمې ته رسېدلي وو خو ځینې نور ټیمونه چې د مرکز کابل او همدا ډول د کندهار څخه پر لاره وو هغه بیا په درېیمه ورځ رارسېدلي وو په سیمه کې د دوی لومړنۍ مرستې دا وې هغه څوک چې ناروغان وو یا هم لاس او پښې په زلزله کې خوږې شوې وې هغوی ته لومړنۍ تداوي کوله او هغه څوک چې له خاورو راوباسي هغوی ته لومړنۍ مرستې کولې له دې وروسته په سیمه کې همالته امبولانسونه او دا ډول د دفاع وزارت الوتکې په واک کې وې له دې ځایه به سیمې څخه به ټپیان روغتونونو ته انتقالېده لومړنۍ مرستې چې هلته نه تنها د مرکز کابل او هرات څخه راغلې وې ځینې نړیوال صحي سازمانونه چې په افغانستان کې فعالیت کوي د دوی هم ټیمونه هلته راغلي وو نارینه او ښځینه ورسره وو او هڅه یې دا وه چې خلکو ته لومړنۍ صحي خدمات ورسوي په دغه برخه کې ډېر ښه غوره اقدامات ترسره شوي وو او تر وروستۍ ورځې پورې چې موږ په سیمه کې وو د خلکو شتون ډېر وو چې هلته به راتله هغه خیمې چې د صحي ټیمونو لورې وهل شوې وې هلته به یې درملنه کېده او بالاخره رخصت کېدل مومن صاحب وروستۍ پوښتنه لنډه کې راته ځواب کوي په ټوله کې هلته د خلکو غوښتنې څه وې ځکه هلته اوس ډېری کورنۍ دي چې بې ځایه شوي دي د میشتېدنې لپاره ځای نه لري د دوی اساسي غوښتنې څه وې چې رسېدنه نه ده شوې او غواړي چې رسېدنه ورته وشي بلې د ژغورنې په برخه کې دوی له مسؤولو ارګانو ډېر زیات خوشاله او د عام افغانو هم خوشاله وو چې په دې برخه کې ورسره ډېره هڅه کړې وه او همکار ورسره پاتې شوي وو خو یوه جدي غوښتنه د هغوی دا وه چې هلته هم ورځ تر بلې هوا په سړېدو ده او دوی ویل چې اوس نشي کولی چې بیرون له وتاکونو څخه یا هم په دغه دښته کې ژوند وکړي ځکه په لومړۍ ورځ چې کله زلزله شوي وه له هغې وروسته د کوم ماشومان چې ژوندي پاتې وو دوی بیرون په دښتو کې خپلې سترنجۍ هوارې کړې وې او همالته پراته وو یعنې د اوسېدو لپاره هېڅ وسایل نه درلودل دوی ټینګار په دې وو چې موږ له دلته دایمي سرپناوي جوړې شي خو یوه اندېښنه چې درلودل هغه دا ده چې ویل ممکن دلته په نورو وختونو کې هم ځینې زلزلې رامنځته شي په کار دا ده چې له دې سیمې موږ یو بلې خوندي سیمې ته انتقال شو هلته موږ ته داسې دایمي سرپناوي جوړې شي چې د زلزلو د خطر څخه ووځو خو اوس په سیمه کې چې
در استول وزرا امر کوم کمیسون جوړ شو سیمه ته تللی او سروي پیل کړی او هغه خلک نمونه لیسکول چې کورونه ویجاړ شي ولما ځتلی او دغه ته په همدغه سیمو کې موقتی سرپناوی جوړولې. ډیر مننه کور ودا مومنسب. ډیر مننه. ډیر مننه. زمونږ همکار عابد مومند و چې د هرات کې د پیښې شوې زلزلې په تړاو یو وروستي جزئیات له موږ سره شریک کړ. اوس هم د خبرونو دوام. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام د ښځو اقتصادي پیاوړتیا لپاره نوې پروژه پیل کړې ده. د جاپان حکومت له لورې دغه تمویل شوې پروژه به شاوخوا 1400 ښځو ته د کاري فرصتونو برابرولو کې مرسته وکړي چې د افغانستان په وو ولایتونو کې به پلی شي. جاپان او د ملګرو ملتونو استازو ډاډ ورکړ چې له افغانستان سره به په مختلفو برخو کې مرستو ته ادامه ورکړي. د هیواد په ولایتونو کې د ښځو اقتصادي پیاوړتیا لپاره نوې پروژه پیل شوه. د ملګرو ملتونو پرمختیایي پروګرام د جاپان حکومت او د جاپان حکومت نړیواله مرستندوی ادارې جایکا په ګډو همکاری او دغه پروژه کې به شاوخوا 1400 میرمنو ته د کاري فرصتونو او اقتصادي پیاوړتیا زمینه برابره شي. The project, as you've heard, will support 1,400 women. دا پروژه به د 1400 ښځو او 1,400 مېرمنو په مشرۍ پیل شي چې 1,300 به پکې جوړ او د افغانستان په اوو ولایتونو کونړ، لوګر، کندهار، زابل، بغلان، کندوز او کاپیسا کې به پلی شي. افغانستان لپاره د جاپان سفیر تاکاشی اوکاډا د دې پروژې لاسلیک پر مهال وویل د افغانستان سره مرستې دوام لري او د دې پروژې له لارې افغان ښځو لومړنۍ اړتیاوې په نظر کې نیولي او هڅه به وکړي چې د جایکا په مرسته یې په ښه توګه پلی کړي. جاپان هاز بین سپورټینګ ویمنز اکونومیک امپاورمنت ان افغانستان. دا پروژه به په ښه توګه پلی شي. جاپان د کلونو راهیسې د افغان ښځو اقتصادي پیاوړتیا زیاتولو کې ونډه لرله او دا پروژه به د افغان ښځو اقتصادي پیاوړتیا تر څنګ کاري فرصتونو برابرولو کې هم مرسته وکړي. افغانستان کې د ملګرو ملتونو پرمختیایي پروګرام استازي په هرات کې روسي زلزلې ته په اشاره وویل چې د دوی ټیمونه هلته په کار بوخت دي او هڅه کوي تر څو له زیانمنو سره مرستې وکړي. And it is one of the deadliest earthquakes. دا په تیرو 12 کې د هیواد تر ټولو خونړۍ زلزله ده. همدا اوس ملګري ملتونه او نړیوالتي موسسې د ژغورنې عملیاتو سره مرسته کوي. په داسې حال کې چې د اغیزمنو کورنیو د ژوندي پاتې کېدو لپاره خواړه، سرپناه او اړین توکي چمتو کوي. موږ په هرات کې له خپلو کارکوونکو سره په اړیکه کې یو تر څو اغیزمنو خلکو سره څه ډول مرستې وکړو. افغانستان کې د ملګرو ملتونو پرمختیایي پروګرام استازو په ښځو د کار بندي زیانمنون کې وباله ویل چې له دې عمله د ښځو د ګټې کچه د پام وړ کمه شوې او دوی به وکولی شي چې د جاپان له لورې تازه پروژې چې ارزښت یې $10 میلیون دی سلګونو ښځو ته اقتصادي پیاوړتیا رامنځته کړي. بهرنیو چارو وزارت پاکستان تورنوي چې له افغانانو یې دوامداره سیاسي استفاده کړې ده. د دې وزارت سیاسي مرستیال په پاکستان کې له افغان کډوالو سره ناوړه چلند غندلی دی او په بیړه یې د درولو غوښتنه کړې ده. نوموړی ادعا کړې چې په زوره د افغان کډوالو ایستل د افغانستان او پاکستان ملګرو ملتونو ترمنځ د شوي تړون خلاف عمل دی. بلخوا د ملګرو ملتونو د کډوالۍ عالي کمیشنر افغانستان ته د پاکستان خاص استازي د افغان کډوالو پر وضعیت او خپل هیواد ته یې په بیرته ستنېدلو خبرې کړې دي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي معین د قشتیپي کانال د لومړي فاز د ګټې اخیستنې په مراسمو کې یو ځل بیا په پاکستان او ایران کې د افغان کډوالو پر وړاندې پر ناوړه چلند سخته نیوکه وکړه. شیر محمد عباس تانیکزی وایي له افغان کډوالو سره روان چلند د هغه تړون خلاف دی چې د دواړو هیوادونو او د ملګرو ملتونو د کډوالۍ له عالي کمیشنرۍ ترمنځ شوی دی. موږ په جدیت سره له دواړو ګاونډیو ملکونو نه، د دوی له حکومتونو نه، له امنیتي قواوو نه دا خواهش کوو چې زر تر زره د مهاجرینو نیول بند کړي. اڅوک چې په بندیخانو کې دي هغه بندیخانو خلاص کړي. دا کوم عمل چې دوی کوي دا خلاف دیغه پروتوکول او قرارداد چې د افغانستان، پاکستان او د ملګرو ملتونو یو نیچار ترمنځ امضا شوی. په همدې حال کې د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي آصف علي دوراني د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمیشنر پلی پو ګراندي سره په پاکستان کې د افغان کډوالو پر وضعیت خبرې اترې کړې دي. دوراني وایي د یادو خبرو اصلي محور په افغانستان کې د هغو لارو چارو پیدا کول و چې په داوطلبانه ډول افغان کډوال خپل هیواد ته ستانه کړي. نن مو په جنیوا کې د کډوالو عالي کمیشنر ښاغلي فلیپو ګراندي سره په پاکستان کې د افغان کډوالو د اوسني وضعیت او افغانستان ته د هغوی د داوطلبانه ستنېدو د عواملو د رامنځته کېدو په اړه خبرې اترې وکړي.
د بهرنیو چارو وزیر سیاسي مون ټینګار کوي چې پاکستان د افغان کډوالو سره له پیل کړي چلند له لارې غواړي د افغانستان پر اوسني حکومت سیاسي، اقتصادي او نور فشارونه وارد کړي. ستانکزی وایي که ګاونډي هیوادونه هر ډول ستونزې لري، دوی ورسره مرستو کولو ته اماده دي، خو د اسلامي امارت ځینې د ضعف نقطې د ابزارو په توګه نه کاروي. زموږ هر ملک د منطقې هر ګاونډی که وغواړي اسلامي امارت دې ته حاضر دی چې له دوی سره د امنیت په ښه کولو کې، د اقتصاد په ښه کولو کې او همدارنګه د سیاست په رغولو کې کومک ورسره وکړي. خو که څوک دا کوشش کوي چې د دې په خاطر چې د خپلو خلکو فکر او نظر او د دنیاوالو نظر بلې خواته واړوي او بې جایه الزامات او تهمتونه لګوي، دا زه فکر کوم لاره د حل نه ده، بلکې دا به مشکل نور هم زیات کړي. د قشتېفې کانال په دغو مراسمو کې سیاسي موین عباس ستانکزي پر ملګرو ملتونو او نړیوالو غږ وکړ چې د فلسطین پر وړاندې اسرایلو بریدونه او زور زیاتی ودروي. ستانکزي په خپلو خبرو کې د حماس بریدونه هغه څه وبلل چې اسرایلو خپله کرلي وو. موږ له خپل فلسطین ورونو سره خواخوږی لرو، دعا ورته کوو او همدارنګه په نړیوالو غږ کوو چې زر تر زره د اسرایلو د ظلم لاس ودروي چې په فلسطینانو باندې نور بمباردونه کوي او زموږ مسلمان وروڼه لبین یونس کنه لدې بلوې لانجا او بلوې کښاله جوړه سي چې دا به مهار کول د دنیا په واسه کې او د ملګرو ملتونو په واسه کې هم نه. پاکستان د روان اکتوبر میاشتې تر وروستۍ نیټې له یاد هیواد افغان کډوالو ته د وتلو مهلت ورکړی. د افغان حکومت له فشارونو او د نړیوالو تړونو باوجود پاکستان د افغان کډوالو پر وړاندې روان چلند نه دی درولی او پر خپله پریکړه ولاړ دی. بیا هم خرغلی په همدغه موضوع د لارې بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د چارو شنونکي هغلی شیراقه بیانځی دی چې له دوی سره به پرې لا ډېر بحث ولرو. بیانځی صاحب ستړي مه شئ، پخیر راغلی بحث ته. ډېره مننه خورې، تاسو ته هم هرکلی وایم، ستړمې شي وایم، ډېره مننه چې موږ ته وخت او فرصت راکړ. ډېره مننه، سلامت سو. یو ځل بیا هم ښه راغلی بیانځی صاحب، تاسو که راته یادونه وکړئ ولې په پاکستان کې افغان کډوال ځورول کېږي او دغه لړۍ ورځ تر بلې د چټکېدلو په حال کې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. احترمه خورې تاسو ته او ستاسو تخنیکي همکارانو او د تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو او ټول مجاهد ولستا سلامونه ونې کې هیله وړاندې کوم. علیکم السلام. پاکستان کې د مهاجرینو چې د فشار لاندې نیول شوي دي چې باید وځي، په دې څلوېښتو پنځوسو کالو کې هلته اوسېدل او اوس د اسلامي امارت د راتګ سره دوی دا فشار په مهاجرینو اچولی او هغه هم په ډېر تهدیدامیز او د بندلي فورمونو او د معیارونو خلاف دغه کوي، ضد او د دښمنۍ نه کار اخلي. دا په حقیقت کې په خپله د پاکستان خبره نه ده، دا د امریکا او د انګریزانو د خوانه ورته ویل کېږي، حتی پاکستان ته ویل کېږي، حتی د روسانو د خوانه شمالي ګاونډیانو ته ویل کېږي چې هر یو خبره پیدا کړي او اسلامي امارت د فشار لاندې ونیسي. او لکه بستانګزي صاحب چې یاد کړل هغه وخت کې په قشتېپې کانال په غونډه کې، یعنی کوشش یې دا دی چې امارت د فشار لاندې راوړي، د اقتصادي او د سیاسي فشارونو لاندې، او په دې واسطه باندې مثلا چې امارت د ډېرو نورو ستونزو سره، اقتصادي ستونزو سره مخ دی، ناڅاپه دوه میلیونه یا درې میلیونه افغانان د ایران او پاکستان نه راشي، د دوی هغه یا شاو عباتا یا خیمې یا کورونه ورکول، کور کالي ډوډۍ به ډېره ستونزمنه وي، او دا به د مهاجرینو دپاره هم سخت وي او د امارت دپاره به هم سخت وي. مګر دوی کوشش کوي چې دا د فشار د الې په شکل باندې وکاروي تر څو هغه ناروا غوښتنې چې دی لري، لکه مثلا ټي ټي پي، کوشش د دوی کوشش دا دی چې کنې د دوی سره کومک وکړي چې حتی ټي ټي پي په پاکستان کې هم یو ډول د اسلامي امارت په واسطه باندې چوب کاندي، یا د نظامي اړخ نه او یا د سیاسي اړخ نه. دوی فکر کوي چې په افغانستان اسلامي تحریک او د پاکستان اسلامي تحریک خو د یو مدرسو نه سره فارغ شوي دي، حتما علما یې سره اړیکې لري، نو ممکن په دې واسطه باندې موږ وکولی شو چې ټي ټي پي مخه ونیول شي. او په څنګ کې د ټي ټي پي نه علاوه
مثلا په پاکستان کې لکه دغه د ډیورند مثلا دا داسې نور اقتصادي کوشش کوي چې افغانستان ورست بل اقتصادي وده پرمختګ کوي. نو دا قوشتېپه کانال جوړ شو، د تورته نور بندونه جوړ شو، نوې کابل جوړیږي، د ورېښمو لار جوړیږي او دې ته ورته، نو دې طبعا هم افغانستان ډېر زر مخ په وده باندې روانېږي. بله بیان ځکه افغانستان دې نه غواړي چې یو پرمختللې افغانستان په خوا کې ولري. بله بیان ځکه تاسو یادونه وکړه چې پاکستان له لوري دغه ډول کړنې د نورو هیوادونو په اشارو باندې د دوی په وینا باندې او په اسلامي مراد فشار په پار باندې ترسره کیږي. دغه فشار چې دوی اسلامي مراد باندې غواړي راولي د کډوالو په ذریعه باندې او که نورې نیوکو په تاړه باندې خپل دوی ته څومره سرخوږی جوړولی شي؟ بلکل دا ما مخم یاد کړ چې دا د پاکستان لپاره د مهاجرو وتل د پاکستان لپاره یو ځان وژنه ده. یعنی که موږ اقتصاد ماتی یا خرابی په خپل د دوی اقتصاد ماتیږي خرابیږي، ځکه د دغه مهاجرو په سر باندې دی د ملګرو ملتونو او یوناما او د یو ځای بل ځای نه دی بلیونو ډالر هر کال ترلاسه کوي او مهاجرو ته هیڅ شی نه ورکوي او ټول په خپلو جیبونو خپلو دغو کې اچوي. نو دا یو تاوان دی. دویم دا ده چې هلته پاکستان کې څومره کورونه مهاجرو ته په کرایه ورکړل شوي دي او هغه کې څومره برق بجلۍ مصرفیږي هغه مهاجر ورته ورکوي، یا مثلا مهاجر ځي نور ملکونو ته تګ راتګ کوي د تیارو د هوایي لارې نه څومره ټکټونو باندې پیسې ورکوي، او یا بزنسونه چې هلته جوړ کړي دي څومره مالیات یې پاکستان حکومت ترلاسه کوي او دې ته ورته. نو دا چې مهاجر راوزی خامخا دی به دغه ستونزو سره مخامخ کیږي. مگر غلام وای شاهدۍ لپاره هم جواز نه لري چې شاهدۍ وکړي، ځکه چې غلام هویت او صلاحیت نه لري. څه چې ورته ویل کیږي هغه باید ترسره کړي. بله، د حکومت او د سفارت په کچه باندې بله بیان ځکه د حکومت او د سفارت په کچه باندې د یادې ستونزې حل څومره مهم دی او تر ننه پورې که څه هم په اسلام آباد کې افغان سفارت شتون لري، ستونزه ولې نه ده حل شوې ستاسو په نظر؟ نو اگر چې ما د یو څه ناسه اشاره وکړه چې پاکستان په خپل وای اول ته وګوره پاکستان کې څه حالات سیاسي حالات ته وګوره چې عمران خان په دیموکراتیکو ټاکنو باندې کامیاب شو او بل د تور په ولګېدی چې د افغانستان د اسلامي امارت سره کومک کړی دی په دې تورن شو او بالاخره ورته اخطارونه ورکړل کېده او عمران خان د دوی اخطارونه وانخیستل، هغه مثلا روسیې ته مخه کړه او د دې په خاطر باندې په کودتا وشله او د کودتا نه وروسته په زندان کې دی چې بیخي سرنوشت معلوم نه دی چې خدای نخواسته د ژوند او مرګ برخلیک یې معلوم نه دی چې څه به کېږي. نو دغسې یو حالت بیا سمدستي هغه بله اداره چې رامنځته کېږي دغه لکه د کابل د غلام ادارې په شان ویشل شوي، هم پکې پیپل پارټي، هم پکې اسلامي جمعیت علما، هم پکې د بل نشتر عوامي پارټي، دا ټولې پکې ګډې شوې وې او هغه سمدستي سبا ته په رسمیت وپېژندل شوله او د هغې نه وروسته د دې دپاره چې انتخاباتو دپاره داسې وښیي چې ګنې شهباز شریف اوس هلته نشته نو بل یو حکومت یې رامنځته کړي چې انتخاباتو کې یعنې مقصد شهباز شریف لاسوهنه نه ده کړې، بیا به شهباز شریف ځان انتخابوي یا به بل یو ځان انتخابوي په دې واسطه به انتخابات کې رای اخلي. نو په دې خاطر باندې د کاکړ په نامه یو سړی رامنځته کړی دی چې هغه په عین حال کې پښتون دی، کاکړ ټول پښتانه دي. نو د دې دپاره چې پښتانه هم خطا باسي چې موږ خو پاکستان حکومت تاسو داسې غلامان نه یاستئ، پاکستان کې ایا تاسو ځای لرئ؟ عمران خان هم پښتون و، دا اوس کاکړ هم پښتون دی او دې ته صدر ایوب خان هم پښتون و. نو مقصد په دې واسطه باندې هم به پښتانه خطا باسي او هم به په عین حال کې د ده په نوم باندې به په افغانستان کې د مهاجر به د افغانستان پاکستان نه وباسي او دغه بد نوم به د کاکړ په نامه پاتې شي چې پښتون دا کار وکړ، پښتون پښتانه وویستل. سره دې چې پښتو باندې خدای نه پوهېږي، مګر کاکړ پښتانه دي نو دی د پښتنو د نسل نه دی. بله بیان ځکه صاحب کره ته یادونه وکړي، اوس اسف درنی چې د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی د کډوالو نړیوال سازمان له استازي سره یې کتلی دي او هلته بیا هم د افغانستان په تړاو باندې خبرې کړي دي په نړیواله کچه باندې، یا داسې یو سازمان چې هغه په نړیواله کچه باندې د کډوالو د ملاتړ په پار باندې جوړ شوی دی، څومره مثبتې تمامېدلی شي دغه خبرې د افغان کډوالو د شته وضعیت کې څومره بدلون راوستلی شي؟
نو زه فکر کوم چې په دې کې یو تړون هم امضا شوی دی د ملګرو ملتو د پاکستان او افغانستان ترمنځ، نه پوهېږم په 2001 کال کې کوم کال کې امضا شوی دی، هغه هم دی. او بل پخپله د ملګرو ملتو معیارونه همدا ښیي چې فکر کوم بیا هم پاړې کې ستونزه ده د خبرونو دوام ته ورځو. اساسي قانون د حکومت ولای اساس ته او قوانینو پلي کولو لپاره باید رامنځته شي. د علومو اکاډمۍ چارواکي د چارو تنظیم لپاره د اساسي قانون رامنځته کول مهم بولي او ټینګار کوي چې ژر تر ژره باید په طرحه کار کول پیل شي. په همدې حال کې د یادې اکاډمۍ له لورې جوړ شوي سیمینار پر مهال د بیلابیلو برخو متخصصینو خپلې مقالې او پیشنهادي سوژې له خلکو او مسؤلینو سره شریکې کړې. دینی علمان د دینی زده کړو ترڅنګ عصري زده کړې فرض ګڼي او خلک یې حاصلولو ته رابولي. دوی زیاتوي چې عصري او دینی زده کړې د شریعت له پلوه برابر حکم لري او زیاتوي چې خلک دې پر خپلو ټولو اولادونو عصري زده کړې هم وکړي. دوی دا څرګندونې اوس په کابل کې د هدایت الاسلام په نوم له دینی مدرسو کې د لسګونو حافظانو د فراغت پر مهال کړې دي او غوښتنه یې کړې ده چې حکومت دې دینی او عصري زده کړو ته برابره پاملرنه وکړي. بهرنی خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. د جرمونو د نړیوالې محکمې له خوا د نیولو د امر وروسته ولادیمیر پوتین په لومړي ځل له هېواده بهر سفر کړی. د روسیې ټاس خبري آژانس تازه خبر ورکړی چې ولسمشر ولادیمیر پوتین په یو رسمي سفر قرغیزستان ته تللی. یاد آژانس ویلي چې پوتین به د خپل سفر مرمهال د قرغیزستان د ولسمشر ترڅنګ د بلاروس له ولسمشر او د سیمې هېوادونو له نورو مشرانو سره ناستې او بحثونه ولري. دا چې پوتین اوکراین کې په جنګي جرمونو تورن دی او له همدې امله یې د جرمونو نړیوالې محکمې له خوا د نیولو امر صادر شوی، نو ځکه بهرني سفرونه نه کوي خو دا ځل قرغیزستان ته تللی. ویل کېږي چې هغه به د روان کال تر پایه چین او شمالي کوریا ته هم رسمي سفرونه ولري. اسرائیلو د حماس ډلې پر وړاندې د جګړې لپاره نوې جنګي کابینه جوړه کړې. اسرائیلي رسنیو خبر ورکړی چې د لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو په مشرۍ نوی بیړنی حکومت او جنګي کابینه جوړه شوې چې د حماس ډلې پر وړاندې به جګړه مخته بیایي. دغه حکومت کې د اسرائیلو پخوانی د دفاع وزیر او اوسنی د دفاع وزیر شتون لري او ژمنه یې کړې چې حماس ډله به د ځمکې له مخې ورکه کړي. د اسرائیلو دفاع پخوانی وزیر په دې تړاو رسنیو ته ویلي چې سوله او جګړه خپل وخت لري او اوس د جګړې وخت دی چې دوی د وروستیو بریدونو غچ اخلي. دغه خبر داس مهار ورکول کېږي چې پر غزې ترانګ د اسرائیلو بمبارۍ د تیرو شپږو مسلسل ورځ وروسته دوام لري او 300,000 نوي ځواکونه یې پولو ته نږدې ځای پر ځای کړي او راتلونکو څو ساعتونو کې به ځمکني بریدونه پیل کړي. هند کې د یوه ریل ګاډي د چپه کېدو پیښه کې له اتیاو زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله وختې. هندي رسنیو تازه خبر ورکړی چې د بیهار ایالت کې یو ریل ګاډی له پټلۍ وتلی او چپه شوی دی. د راپورونو له مخې دغه ریل ګاډی نوې ډهلي ته په لاره و او د چپه کېدو له امله یې څلور تنه مړه شوي او شاوخوا اتیا نور ژوبل دي. تر دې دمه د دې پیښې اصلي لامل لا نه دی څرګند، خو د هند ریل پټلۍ وزیر اشویني په دې تړاو خواشیني ښودلې او د هر اړخیزه څېړنو ژمنه یې کړې. هغه ویل چې سیمې ته یې ژغورونکې ډلې هم رسېدلې او ټپیان د سیمې نږدې روغتون ته لېږدول شوي دي. دا د ول وړ ده چې جون میاشت کې دغه هېواد کې د ورته پیښې له امله 2 ساعته اتیا کسان مړه شوي وو. خبرنامه هم دومره ولمتیا مننه تر بیا خېچه.